بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. سهار مو په خیر. په دې هیله چې یوه ښه ورځ مو پیل کړي وي او ورځ مو له بریا څخه ډکه وي. درنو لیدونکو، هغه زیروزه خپرونه دا تر راتلونکو دریو ساعتو پورې دوام کوي. د ورځې په مهمو موضوعاتو او د ورځپاڼو هغه مهم مطالب او رپورټونه مو هم راخیستي چې له تاسو سره یې شریک کړو. او په دې لړ کې به بیا هم له شنونکو سره مرکې ولرو ترڅو د هغوی نظریات هم د ورځې په مهمو موضوعاتو باندې ترلاسه کړو. خو دا معمول په څیر تر هر څه دمخه راګرځما خبري سرچینو ته. په لومړي سر کې بیا هم راګرځما آریانا نیوز خبري سرچینې ته. زما پر وړاندې پوځي برید به افغان ځواکونه دوه ټوټې کړي. هغه څه دي چې د بلخ پخواني والي ښاغلي عطا محمد نور ویلي دي. دا بلخ له مقامه لرې شوی والي خبرداری ورکوي چې که د ده په خبره ارګ له پوځي غوروي کار واخلي، نو افغان ځواکونه به دوه ټوټې شي. د ارګ لخوا د بلخ له ولایته د عطا محمد نور له ګوښه کېدو وروسته هغه هره ورځ له خپلو پلویانو سره غونډې او خبرې لري. ښاغلی عطا محمد نور خپلو پلویانو ته په تازه خبرو کې ویلي چې هڅه کوي چې پوځي غوروی وکاروي، خو دا هڅه کومې پایلې ته نشي رسېدلی. نوموړی زیاتوي چې اوس هم د کړکېچونو د حل لپاره له حکومت سره د جمعیت خبرې روانې دي. د بلخ پخوانی والي عطا محمد نور وایي که ارګ زموږ په وړاندې له پوځي غوروي کار واخلي او یا هڅه وکړي، د خیرخانې له کوتله به را وړاندې نه شي. ښاغلی نور ټینګار کوي چې د ده په وړاندې هر ډول زور او فشار به ملي اردو دوه ټوټې کړي او دا به پر روان وضعیت بد اغېز وکړي، ځکه دا پوځیان زموږ خپل دي او هیڅکله به زموږ پر وړاندې ونه درېږي. عطا محمد نور ګواښ کوي له ارګ سره خبرې روانې دي او د ارګ او جمعیت ترمنځ خبرې بندون ته نه دي رسېدلې. که خبرې پایلې ته ونه رسېدې، ناوړه پایلې به ولري. دا بلخ له ولایت لرې کړی شوی والي هر ورځ حکومت ننګوي او په بېلابېلو غونډو کې داسې څرګندونې کوي چې رښتیا هم عامه ذهنیتونه اغفالولی شي. خو دا چې بیا هم د جمعیت او ارګ ترمنځ خبرې روانې دي، بالاخره د خبرو پایله به کله راڅرګندېږي، هغه څه دي چې وخت به یې ځواب ورکړي. راګرځمه بیا هم آریانا نیوز خبري سرچینې ته. هیڅوک د خلکو په وړاندې د امنیتي ځواکونو د کارولو واک نه لري، هغه څه دي چې بیا بل مقابل افغان ولسمشر محمد اشرف غنی ویلي دي. افغان ولسمشر وایي هیڅوک د افغانستان د خلکو پر ضد د امنیتي ځواکونو د کارولو واک نه لري. دغه ځواکونه به د هغو پر خلاف ودرېږي چې د ملي ګټو او اساسي قانون پر وړاندې درېدلی دي. وروسته له هغې چې د کندهار د پولیسو قمندان په شمال کې د امن او نظم رئیس او د بلخ د پولیسو د امنیت امر د حکومتي لانجو پر دلیل د مرکزی حکومت د امر د نه منلو ګواښ وکړ، ولسمشر غنی پر بشپړه توګه ټینګار څرګند کړی دی چې امنیتي ځواکونه به د هغو کسانو په وړاندې ونه درېږي څوک چې د ملي ګټو په وړاندې نه وي درېدلي، او د هغو کسانو په وړاندې درېږي چې د ملي ګټو په وړاندې دوی درېدلی وي. ولسمشر غنی د سه شنبې پر ورځ د پولیسو اکاډمۍ د محصلینو د فراغت په مراسمو کې ګډون کړی و او د خپلو خبرو یوه برخه یې د ملي شورا غړیو ته سپارښتنه وکړله چې د کورنیو چارو وزارت په چارو کې د لاسوهنې څخه ډډه وکړي. هغه دغه راز زیاته کړله چې نن ځکه دلته راغلی یم چې هر پولیس ته د هیواد ناموس وسپارم. ولسمشر غنی د افغان ځواکونو سرښندنې ستایي او مني چې اوس هم امنیتي ځواکونه سمونونو ته اړتیا لري، ځکه دغه ځواکونه په میاشتو میاشتو اوبه او ډوډۍ نه لري. تل نیوکې کېږي چې په حکومت کې قومي چلند روان دی، خو ولسمشر ورته په خپلو خبرو کې آن یوانغو ته یا اشاره هم نه کوي. د کورنیو چارو وزیر ویس احمد برمک وایي چې د پولیسو په لیکو کې باید سمونونه پیل شي، په داسې حال کې چې ولسمشر کورنیو چارو وزارت د فساد زړه بللی و او تل امنیتي ځواکونو د جګړې په لومړیو کرښو کې د تجهیزات او خوړو له کمی او آن نشتوالی شکایت کړی و، خو تر اوسه د دې ستونزې د له منځه وړلو لپاره کار نه دی شوی. بیا هم راخلمه بل خبر له آریانا نیوز خبري سرچینې څخه. قومي بنسټ پالي د برېښنایي تذکرو د ویش خنډ دي. هغه څه دي چې د ولسمشر دوهم مرستیال ښاغلي سرور دانش ویلي دي.
د ولسمشر دویم مرستیال د سیاسي قانون د تصویب د 14مې کلیزې په منځغونډې کې وویل قومي مسایلو ته لمن وهل له اساسي قانون څخه څرګنده سرغړونه ده او د برېښنایي تذکرو د ویش لړۍ هم د قومي سخت دریزو لخوا یرغمل شوې ده. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش وایي د اساسي قانون د بیا کتنې هره طرحه که هغه لنډمهاله اداروي او که دودیزه لویه جرګه ناقانونه کړنه ده. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال او د بشر حقونو خپلواک کمیسیون رئیسه له اساسي قانون څخه پر سرغړونو غږیږي. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال محمد عالم عزتیار وایي که حکومت قانون پلی او بیا یې د تعدیل وړاندیز وړاندې کړی وای اوس به له دې ستونزو سره نه مخ کېدو. د بشر حقونو خپلواک کمیسیون رئیس سیما سمار وایي قانون جوړونکي خپله برابرۍ ته ژمن نه دي او نه د اساسي قانون پر مادو باور لري. که ورته ژمن وایي د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د منلو قانون به له ستونزو سره نه مخ کېده. خلک اساسي قانون سره کرښه بولي او وایي چې حکومت دې د دې ملي سند په ساتنې کې هڅې وکړي. دا چې د اساسي قانون د 14مې کلیزې لمانځغونډه تېره ورځ هم په پلازمېنې کابل کې وه. بېلابېلو چارواکو د اساسي قانون په تطبیق او د دې په ساتنې ټینګار کړی دی. د خلکو د قناعت د ترلاسه کولو پورې به د تذکرو ویش ځنډېدلی وي. اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د برېښنایي تذکرو ځنډول پر ځای ګام بولي او وایي چې د تذکرو په اړه باید د خلکو قناعت ترلاسه او بیا یې ویش پیل شي. ولسمشر تېره اونۍ د برېښنایي تذکرو ویش وځنډوه او اوس اجرایي رئیس عبدالله عبدالله وایي چې د تذکرو د ویشلو ځنډول یو پر ځای ګام دی. د ملي یووالي حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله وایي حکومت له ملي شورا سره د برېښنایي تذکرو پر سیاسي، حقوقي او قانوني اړخونو جدي خبرې کوي چې له هوکړې وروسته به یې ویش پیل شي. د هغه په باور د برېښنایي تذکرو په اړه به په ملي کچه خبرو اترو ته اړتیا ده، که څه هم د برېښنایي تذکرو د ادارې مسؤلین وایي چې دغه بهیر هیڅ ډول قانوني او حقوقي ستونزه نه لري، خو اوس هم په ملي شورا کې د افغان کلمې په اړه موافق او مخالف نظرونه شته دي. د ولسي جرګې غړي فوزیه کوفي وایي ولسمشر د هېواد د لومړي کس په توګه نفاق ته لمن وهي او نه غواړي هغه قانون چې پخپله یې توشیح کړی پلی کړي. د برېښنایي تذکرو ادارې مسؤلین بیا د ولسمشر لخوا د تذکرې اخیستو ته په تمه دي چې ورپسې پر خلکو د دغو تذکرو ویش پیل کړي. ټاکل شوې وه چې د برېښنایي تذکرو ویش تېره اونۍ پیل شوی وای، خو ولسمشر دغه بهیر د یو لړ اختلافاتو تر حله وځنډوه. الکترونیکي تذکرې هم هغسه ده چې ډیر وخت یې دربر ونیوه او بالاخره یوې پایلې ته سره ونه رسېدل تر څو دغه ملي بهیر پیل شي. بیا هم آریانا نیوز خبری سرچینې نه خبر راخلم. حامد ګیلانی د انس حقانی د خوشې کولو هڅه کوي. د ملي امنیت پخوانی رئیس په ډاګه کړي چې ښاغلی سید حامد ګیلانی د حکومت د یو لوړ پوړي چارواکي پر ملتیا د انس حقانی د خوشې کولو هڅه کوي، خو نوموړی دا تور ردوي. د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل زیاتوي چې نوموړي څو ځله د حقاني شبکې یو غړی شیرجان نومی د پاکستان له اسلام آباد څخه په خپل موټر کې کابل ته رالیږدولی او له انس حقاني سره یې د لیدنې زمینه ورته برابره کړې ده. ښاغلی نبیل په خپلې فیسبوک پاڼې کې لیکلي حکومت ښه پوهیږي چې په کابل کې ډیر ځانمرګي بریدونه د حقاني شبکې لخوا ترسره شوي، خو پړه یې داعش پر غاړه اخیستې ده. د ملي محاذ ګوند مشر سید حامد ګیلانی ویلي چې له انس حقاني سره هیڅ اړیکه نه لري او نه هم د ازادۍ په لټه کې دی. د افغانستان د ملي محاذ ګوند مشر سید حامد ګیلانی وړ مورز د دیني عالمانو یوې رابلل شوې ناستې ته نیغ په نیغه څرګنده کړله چې د طالبانو مشران په پاکستان کې نه بلکې د افغانستان په خاوره کې دي. د ښاغلي ګیلانی دې څرګندونو د حکومت، پارلمان، اشخاصو او افرادو غبرګونونه راوپارول. ښاغلی ګیلانی له خپلو څرګندونو داسې دفاع کړې ده: پکتیا د جانیخیلو په جګړې کې یو شمېر حکومتي ځواکونه طالبانو نیولي وه چې تېره ورځ د منګلو قومي مشرانو په منځګړیتوب راخوشې شول، خو له آریانا نیوز سره په خبرو کې د طالبانو مشران
په دوو برخو وویشل او وایو چې یوه پوځي برخه یې دننه په هیواد کې او هغه بله له هیواده بهر ده. د یادونې وړ ده چې ښاغلی ګیلاني د افغانستان په خاوره کې د طالبانو د مشرانو د حضور په تړاو د سند وړاندې کولو په برخه کې غلی پاتې دی. ترانو لیدونکو، دا هم هغه څه و چې ښاغلي ګیلاني وړ مورځ داسې څرګندونې کړې وې چې په افغانستان کې د طالبانو لوړپوړي مشران دي، نه په پاکستان کې، چې غبرګونونه یې هم په کور دننه ډېر له ځانه سره درلودل. راګرځم بی بی سي خبري سرچینې ته. سعودي عربستان وایي پولیسو د نارینهو ترمنځ د واده ګډونوال نیولی دي. سعودي عربستان کې پولیس وایي هغه یو شمېر زلمیان یې نیولي چې ګمان کېږي د دوو نارینهو ترمنځ یو واده کې یې ګډون کړی و. دغه زلمیان په هغه ویډیوي کلپ کې لیدل کېږي چې په ظاهره دغه واده کې ثبت شوی ده. ویډیو کې ښکاري چې پر دواړه نارینه وو چې پر یوه سره غالۍ روان دي، کاغذي سپرغي او ګلان شیندل کېږي. له دوی نه یوه اوږد کمیس اغوستی چې معمولا یې ناوې اغوندي. د مکې مکرمې سیمې پولیسو د دوشنبې په ورځ ویلي د ښځینه کالیو اغوستونکی او پیښه کې ښکېلو نورو سړیو پیژندګلوي معلومه کړې ده. پولیس وایي چې دغه کسان نیول شوي او قضیه څارنوالۍ ته سپارل شوې ده. پولیسو د دغو سړیو نومونه نه دي یاد کړي او دا یې هم نه دي ویلي چې دغه کسان په څه تور نیول شوي دي. سعودي عربستان د جنسي تمایل یا جنسیت پیژندګلوي په هکله لیکلي قوانین نه لري، خو د بشري حقونو سار سازمان چې مرکز یې امریکا دی وایي چې سعودي عربستان هغو مشکوکو کسانو ته چې په غیر اخلاقي جنسي اړیکو تورنیږي د اسلامي قوانینو د اصولو له مخې سزا ورکوي. دغه راز سعودي عربستان کې د سایبر جرمونو مخنیوي قانون د عمومي نظم، مذهبي ارزښتونو، عمومي اخلاقیاتو او له شخصي حریمه سرغړونه جرم بولي. مکه مکرمې کې پولیس وایي د نارینهو ترمنځ واده پیښه د مکې مکرمې سپېڅلي ښار په یو سایل ځای کې د جمعې پر ورځ شوي او هلته یې خلک حیران کړي دي. د 2018 کال فبروري کې سعودي پولیسو 15 پاکستانی تابعیت لرونکي کسان نیولي و چې یو شمېر یې جنسیت بدلوونکې ښځې وې. بیا هم د بی بی سي خبري سرچینې څخه بل خبر راخلمه. د بلوچستان اعلی وزیر ثناءالله زهري استعفا کړي. دا بلوچستان اعلی وزیر ثناءالله زهري استعفا کړی ده او اعلی وزیر دفتر تایید کړی هم ده چې ښاغلي زهري له بلوچستان گورنر یا والی سره لیدنې کې هغه ته خپل استعفا ورکړی ده. د بلوچستان عمومي منشي له دفتره په خپرې شوې اعلامیه کې ویل شوي چې گورنر د اعلی وزیر استعفا منلی او دې سره ایالتي کابینه هم لغوه شوې ده. له استعفا وروسته ښاغلي زهري ویلي ځینو ملګرو یې پرې بې باوري ښوولې ده. دوی وایي چې هڅه یې کړې ده هغوی د اندېښنې لرې کړي، خو په خبره یې نه دی بریالی شوی. نوموړی وایي فکر کوي د ایالتي اسمبلۍ ډېر غړي پرې بې باوره دي او له دې کبله نه غواړي ځان پرې وتپي، ځکه استعفا کوي. پرون د بلوچستان اسمبلۍ 14 غړو په خپلو لاسلیکونو کې د اعلی وزیر خلاف بې باوري څرګنده کړه او نوموړی باید نن له اسمبلۍ نه دا باور رایه ترلاسه کړې وای. له یو آزاد غړي پرته نور ټول هغه د اسمبلۍ غړي چې پر اعلی وزیر یې بې باوري څرګنده کړې، د مسلم لیگ، جمعیت علمای اسلام، بلوچستان نیشنل ګوند، مجلس وحدت المسلمین، عوامي نیشنل ګوند او نیشنل ګوند غړي دي. که څه هم د بې باوري څرګندولو دغه کمپاین کې د اعلی وزیر خپل ګوند او د هغه په ائتلافي کمپاین او د هغه په ائتلافي حکومت کې شامل تر ټولو لوی ګوند مسلم لیگ غړو لاسلیکونه نه وکړي، خو اسمبلۍ کې د کمپاین له رجستر کېدو وروسته اعلی وزیر د کابینې شپږ غړو استعفا وکړه. هغه خبر و چې له پاکستان څخه و. بیا هم بی بی سي خبري سرچینې ته راګرځم. د ډالرو مقابل کې د افغانۍ ارزښت پام وړ رالویدلی. په تېرو څو ورځو کې د ډالرو په مقابل کې د افغانۍ ارزښت پام وړ رالویدلی دی. د کابل شهزاده سرای رسمي فیسبوک پاڼې کې نن سه شنبې د جدي 19 د یو ډالر بیه 70.20 افغانۍ اعلان شوې، چې په تېرو نږدې 2 لسیزو کې تر ټولو لوړې کچې ته رسېدلې. د افغانستان بانک وایي په هیواد کې وروستیو سیاسي ناندریو د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت بې ساری ډول باندې راټیټ کړی دی.
افغانۍ د ډالرو پر وړاندې د تیرو شپاړسو کلونو په پرتله تر ټولو ټیټې بیې ته ورسېدله. د افغانستان بانک چارواکي وایي له دې سره سره د سیمې د هیوادونو د پیسو په پرتله د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ د راټیټېدو کچه لږه وه. په تیرو څو ورځو کې د کابل په بازارونو کې د ډالرو پر وړاندې د افغانیو بیه شاوخوا 20 افغانۍ وه چې دا د ډالر پر وړاندې د افغانۍ پام وړ ټیټوالی ښیي. د افغانستان بانک مشر خلیل صدیق په یوې خبري غونډې کې په هیواد کې وروستۍ سیاسي ناندرې هم د ډالرو پر وړاندې د افغانیو د راټیټېدو لامل وباله. د افغانستان بانک د مشر په وینا د ګاونډیو هیوادونو د پیسو د ارزښت راټیټېدل هم ښایي د ډالر پر وړاندې د افغانۍ د راټیټېدو یو لامل وي. هغه زیاته کړله په تیر کال کې د ډالرو پر وړاندې د پاکستاني روپیو ارزښت 6% د هندي کلدارو ارزښت 4% او د ایراني ریالو ارزښت 12% راټیټ شوی چې د افغانۍ راټیټېدل 4% دي. د افغانستان د صرافانو د ټولنې مشر قاضي میرافغان د یادو لاملونو ترڅنګ بل لامل د افغانستان د یادو لاملونو ترڅنګ بل لامل خپله د افغانستان بانک پولیس سیاست هم بولی. د افغانستان بانک وایي چې د افغانیو د ارزښت د بې ثباتۍ د مخنیوي لپاره بازار ته د ډالرو پر وړاندې په بخښنې سره بازار ته د ډالرو د ورکړې د ډیرولو په ګډون یو شمیر ګامونه هم اوچت کړي دي. بیا هم د بی بی سی خبری سرچینې بل خبر راخلم. واشنگټن اسلام آباد ته زموږ په غوښتنه د ترهګرو ضد عمل وکړي. د امریکا دفاع وزارت یا پنټاګون له پاکستان نه وغوښتل چې د ترهګرۍ ضد پریکنده عمل وکړي. د پنټاګون ویان وایي چې امریکا پاکستان ته ډنګ پیلې ویلي چې د طالبانو او حقاني شبکې د مشرتابه او د بریدونو پلانګر نور پاکستانی خاوره کې پټنځایونه ونه لري او نه یې له خاورې بریدونه پلان کړي. ډګروال روب مینینګ خبري غونډې ته زیاته کړله چې له پاکستان سره د رښتینو پریکړې له مخې ګډ کار کول غواړي. امریکا تیره اونۍ له پاکستان سره 250 میلیونه ډالر مرسته وځنډوله. له هغې مخکې د امریکا ولسمشر پاکستان تورن کړ چې له واشنګټن مرستې ترلاسه کوي خو د ترهګرۍ ضد هڅو کې دوه مخې کوي. روب مینینګ وایي چې د ترهګرۍ ضد هڅو په تړاو د ائتلاف ملاتړ له مخې پاکستان ته پر 2018 کال کې 900 میلیونه ډالر ځنډول شوي دي. ډګروال مینینګ زیاتوي چې دا مرسته یو مخ له منځه تللې نه ده بلکې د نوي مهال ویش له مخې ځنډول شوې ده. پاکستان د 2018 کال د ائتلافي ملاتړ له فنډ تر اوسه څه نه دي ترلاسه کړي خو د 2018 کال فنډ یې 55 میلیونه ډالره د 2018 کال لومړیو کې ترلاسه کړي وه. پاکستان کې همداراز هغه وروستۍ ناندرۍ یا هم د دې یادونه کولی شو چې غبرګونونه د امریکا پر وړاندې د دې لامل شوي چې په پاکستان باندې یو ځل بیا د امریکا لخوا تند لفظي ګزارونه وشي او دې ته وهڅول شي چې دوی د خپلې خاورې کې د ترهګرو پر وړاندې په جدي توګه مبارزه وکړي. راګرځمه د ازادۍ راډیو خبري سرچینې ته. دانش د الکترونیکي تذکرو ویش د قومي توندلارو له لورې برمته شوی دی. هغه څه د چاریانه نیوز خبري سرچینې هم پر دې خپل رپورټ درلود. د افغان ولسمشر دویم مرستیال وایي د الکترونیکي تذکرو ویش د قومي توندلارو له لورې برمته شوی دی. ښاغلی دانش وایي د الکترونیکي تذکرو ویش یو ډیر مهم نلي پروګرام دی چې په بېلابېلو برخو کې د افغانانو لپاره زیات اهمیت هم لري. همداراز ښاغلي دانش زیاته کړې ده چې د په کابل کې د اساسي قانون د تصویب په 14مې کلیزه کې چې وینا وکوله پر دې هم خبرې وکړې او ټینګار سره یې وویل چې دغه ملي او مهم پروګرام د ځینو قومي توندلارو له لورې برمته شوی او زیاتوي چې ملت په ډېرې بې صبرۍ د الکترونیکي تذکرو ویش ته په تمه دی. دا په داسې حال کې ده چې د افغان حکومت اجرایه رئیس عبدالله عبدالله د دوشنبې په ورځ د وزیرانو شورا تر غونډې د مخه رسنیو ته ویلي وو چې د الکترونیکي تذکرو په ویش کې ځنډ پر ځای ګڼي او وایي چې دا کار هغه مهال شونی دی چې د افغانستان د خلکو قناعت خپل کړي. په ورته وخت کې د افغانستان د نفوسو د ثبت او احوال د مرکزی اداري ویان روح الله احمدزی ازادي راډیو ته وایي چې د الکترونیکي تذکرو د ویش په وړاندې کومه تخنیکي ستونزه نه ده پاتې.
د افغانستان په جمهوری ریاست کې یوې سرچینې د دوشنبې په ورځ ازادۍ راډیو ته وویلي چې د الکترونیکي تذکیرو ویش به ډیر ژر پیل کړي. پر خپل کمزوری د ایران د مذهبي مشر خامنه ای اعتراف. د ایران مذهبي مشر په یو پخوانی ویډیو کې وایي چې د رهبری وړتیا نه لري. د ایران مذهبي مشر سید علی حسینی خامنه ای چې په آیت الله خامنه ای مشهور دی، دا منلې وه چې د رهبری وړتیا نه لري او د ده په انتخابېدو سره باید د ملت پر حال وژړل شي. هغه دا خبره د 1480 کال د جوزا په 14مه د ایران د خبرګانو په مجلس کې وکړه. دا خامنه ای له دې استدلال سره سره هم د مجلس رئیس اکبر هاشمی رفسنجانی چې د خامنه ای د اوږدو کلونو ملګری پاتې شوی و، د خبرګانو شورا له غړو غوښتنه کوي چې هغه ته رایه ورکړي. د غونډې په پای کې یوازې 14 کسان خامنه ای ته رایه نه ورکوي او پاتې 55 کسان موافقه کوي چې د اساسي قانون تر ټول پوښتنې پورې خامنه ای موقت رهبر وټاکل شي. د همدې کال په اسد میاشت کې په یو فوق العاده غونډې کې د خامنه ای د دایمي رهبرۍ تایید وشو او تر ننه په دې څوکۍ تکیه وهلې ده. دا خامنه ای دا خبرې په داسې حال کې افشا شوي چې په ایران کې د رژیم او په خاصه توګه د مذهبي رهبر پر ضد شعارونه ورکول کیږي. د خبرګانو د مجلس د ویډیو خبرونکی ژورنالیست شهید علوی د ازادۍ راډیو فردا سانګ ته وویل چې ویډیو له ایران دننه چا ورته لیږلې وه او ده هم خبره کړه. سید علی خامنه ای د ایران د اساسي قانون پر اساس د هیواد تر ټولو عالي مقام او د پوځي اعلی سر قمندان ګڼل کیږي چې او په سیاسي او لویو چارو کې پریکړې وروستۍ او ټاکونکې دي. ایرانی چارواکي د اوسنۍ ویډیو په اړه څه نه وایي، خو تر وروستیو مظاهرو را په دې خوا د امریکا، سعودي عربستان، اسرائیل او یو شمیر هیوادونو استخبارات تورن کړل چې په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي. ډیرو قدرمنو لیدونکو، دا تر دې دمه پورې خبری سرچینې چې بی بی سي، آریانا نیوز او ازادۍ راډیو څخه مو راخیستې وې او هغه رپورټونه چې دوی هم پرې تمرکز درلود موږ هم له تاسو سره شریکې کړلې. درنو لیدونکو، آغاز روز خپرونه دوام لري، خو اوسمهال هم یوه لنډه دمه لرو. تر دمې وروسته بیا هم ستاسې ملتیا غواړم او نویو تازه مطالبو ملتیا وکړئ او وګورئ او واورئ. خلاغلاست تړي مشي او اوس هم د هوا په ککړتیا باندې غږیږو. دا چې موږ تاسو شاهدان چې په دغه وروستیو کې یا په دغه وروستیو کلونو کې د کابل هوا تر ډیره پورې ککړه شوې ده. یوازې کابل نه، بلکې په نورو ولایتونو کې هم همدغه موضوع شته، هوا ککړه ده. خو پلازمینه کابل کې بیا په دغه وروستیو کې هوا بیخي ککړه شوې ده. کله چې سهار وخت سړی د هوا حالاتو ته وګوري یا داسې بهر وګوري، نو بیا پوهیږي چې هوا څومره ککړه ده. او کله چې بیا مازدیګر وخت چې بیرته کله لمر پرېوځي دغه وخت هم وګوري، نو سړی پوهیږي چې هوا څومره ککړه ده. چې دغه ککړوالی هم ډیر علتونه لري ولې ککړیږي هوا، او همداراز موږ چې ژوند کوو ولې په دې برخه کې توجه نه کوو چې خپل د ښار د هوا د پاکوالي پاک موږ باید متوجه اوسیږو. او ځکه دا ډیره مهمه موضوع ده، ډیرې ناروغۍ منځته راوړي، د سږو ناروغۍ، د ځینې نورې ناروغۍ هم منځته راوړي. خو له بده مرغه ورځ تر بلې هوا ککړیږي، لکه تاسو چې په انځورونو کې هم ګورئ د کابل هوا ډیره ککړه شوې ده. زمنګ چاپیریال چې دا هغه نو تر ډیره پورې ککړ لا کو ګوري، هر څوک خپل مسولیت نه ادا کوي. یو څوک به له کور څخه کثافات راوباسي، د سړک په غاړه یې واچوي، هماغه بیا ګردونه جوړوي. کله چې ګردونه جوړیږي بیا نو هماغه ده چې مشکلات او ستونزې هم جوړوي. پا
پاکه هوا په تخمینی ډول 80% نایتروجن، همداراز 20% اکسیجن او 1% نورو غازونو لکه ګرد، د اوبو، بخار او نورو مادو څخه منځته راغلی ده. انسانان د ژوند د پایښت لپاره اکسیجن ته اړتیا لري. همدا اکسیجن د تنفس په وسیله له هوا څخه اخلو. هوا د ژوندیو موجودات لپاره هم ډیره اړینه ده. د هوا د ککړتیا د ژوندیو موجوداتو په صحت باندې بیا مستقیما اغیز کوي. تر ډیره پورې ویل کیږي چې د هوا د ککړتیا لاملونه هم مختلف ښودل شوي. ځینې مهم علتونه هم له تاسو سره شریکو چې علتونه څه دي. یو دغه په ښار کې ګڼه ګوڼه هم د دې باعث کیږي چې خپله په کابل ښار کې یا په سیمو کې هوا ککړه شي. کله چې نفوس هومره ډیریږي همره د هوا ککړتیا هم ورسره زیاته رامنځته کیږي. بل د نقلیه وسایطو ډیروالی دا مهم او جدي ستونزه بله ده چې موږ تاسو وینو چې کابل ښار کې ډېر موټرونه دي، ځینې بیا داسې موټرونه دي چې ډېر زیات لوګي کوي. خپله دغه لوګی چې دا د هوا په ککړتیا کې مرسته کوي او هوا ککړی. له بلې خوا موږ تاسو که وګورو هېواد ته هم ډېری وخت بې کیفیته تیل واردېږي. همدغه تیل کله چې موټر کې استعمالیږي یا خلک په جنریټرونو کې استعمالیږي، خپله همدا د دې باعث ګرځي چې یو ډول زهري مواد رامنځته شي او هوا ککړتیا کې مرسته وکړي او هوا هم ککړه کړي. بل په دغه وروستیو کې موږ تاسو شاهدانو چې په کابل ښار کې د برېښنا نشتون دا خپله یو د دې لامل کیږي چې کله چې برېښنا نه وي خلک له جنریټرونو څخه استفاده کوي. کله چې له جنریټرونو څخه استفاده کیږي دا خپله مستقیما د هوا په ککړتیا کې مرسته کوي. بل دا د زغالو استعمال له چې یو څه ارزانه تمامیږي، خلک هم دې ته علاقمند دي چې زغال استفاده کړي، چون مجبوره دي، ناچاره دي. په دې برخه کې باید خپل ماشومان ګرم وساتي یا خپل ځان ګرم وساتي یا په ټوله کې خپله کوټه یا خپل اتاق ګرم وساتي. نو د اتاق یا د کور د ګرم ساتلو لپاره دوی هم مجبور دي چې یو څه باید هلته وسوځي، یا بخاری څخه استفاده وکړي، یا د لرګیو څخه، یا هم له زغال څخه، یا له سکرو څخه. دغه سکاره هم تر ډیره پورې ویل کیږي چې موزر تمامیږي. له بده مرغه په دې برخه کې هم سنه دي شوي چې باید مخنیوی شوی وای. هغه کیفیت باید معلوم شي چې څومره کیفیت لري دغه سکاره، خلک باید استعمال کړي او که استعمال یې نه کړي. له بل خوا موږ تاسو وینو چې خلک هم اقتصادي مشکلات لري. دغه اقتصادي مشکلات خپله په دې باندې تاثیر لري چې خلک له زغالو څخه یا له سکرو څخه استفاده وکړي. که چېرته دوی ګاز اخلي یا لرګي شاید قیمته تمام شي، یا ګاز کګورو په همیشه د ژمي په راتګ سره د ګازو په بایو کې هم لوړوالی راځي. خلک چې اقتصادي مشکلات لري دوی بیا نشي کولای چې ګاز واخلي. نو هماغه ده چې کوشش کوي هر هغه څه چې ورته اثر ارزانه تمام شي له هغو څخه استفاده کړي. بیا نو مرضونو ته تر ډېره پورې خلک ځکه اهمیت نه ورکوي چې هغوی خپل مشکل ګوري، خپل اقتصادي مشکل ګوري، خپل د پیسو مشکل ګوري. او بل تر ټولو مهمه خبره چې دا چې مخنیوی کولای شو موږ د هوا د ککړتیا د نیالګیو کینول دي. له بده مرغه موږ او تاسو شاهدانو چې اکثر وخت نیالګي کینول شي، کله چې د پسرلي په راتګ سره نو نیالګي کینول شي، بیا وروسته سوګنی چې پښتنه وکړي سوګنی چې اوبه ورته ورکړي. خپله د نیالګیو نشتون د دې باعث کیږي چې د هوا په ککړتیا کې مرسته وکړي. په دې برخه کې هم باید زیات کار وشي. بل ځینې فابریکې دي چې هلته له داسو شیانو څخه استفاده کوي چې هغه غیر معیاري دي، لکه ټایرونه سوځي یا هم له نورو موادو څخه استفاده کوي چې هغه هم مستقیما د هوا په ککړتیا باندې تاثیر لري، هوا په ککړتیا کې هم مرسته کوي. او تر ډېره پورې داسې هم ویل کیږي چې په تدریجي ډول هوا ککړتیا د دې باعث کیږي چې خلک ووژني، مختلف مرضونه ورته لکه مخکې چې ما اشاره وکړه مختلف مرضونه هم پیدا کوي. او تر ډېره پورې د دې باعث هم کیږي چې خلک ورته مختلف مرضونه هم پیدا کوي. په تدریجي ډول ورو ورو انسانان له منځه یوسي. تر ډېره پورې د هوا د ککړتیا تاثیر په ماشومانو زیات دی، او همداراز په لویانو یا هغه کسانو چې عمرونه یې زیات دي، یا سپینګیري دي یا زاړه دي، په هغوی باندې تاثیر زیات دی. چاپیریال آب او هوا ته د نړۍ په کچه خورا ډیره پاملرنه کیږي، مګر په افغانستان کې هیڅوک له چاپیریال او ککړې هوا او
له ککړې آب و هوا څخه راپېښېدونکي زیانونو ته متوجه نه دي. اچھا، یا خلق نه پوهیږي، یو دلیل دا، یا ځینې خلق لکه مخکې چې مورته اشاره وکړه چې اقتصادي مشکلات له وجې نه، یو څه سوځوي چې هغه بیا د دوی صحت ته ګټه نه لري بلکې زیان هم لري. نو یو عامه پوهاوی ده چې په دې برخه کې له بده مرغه کار نه ده شوی. خلک باید د هوا د ککړتیا په زیانونو پوه شي. کله چې خلک د هوا د ککړتیا په زیانونو پوهیږي، نو هغوی هم بیا په دې توانیږي چې حداقل مخنیوی کولی شي. که مخنیوی مکمل ونه شي، یو څه کموالی پکې راتلی شي. ډېری مبصرین د چاپیریال آب و هوا ککړتیا ته د تدریجي مرګ په سترګه ګوري چې لږ ورته پام کیږي. دوی وایي حکومتونه او ملتونه ګډ مسؤلیت لري چې پر وړاندې مبارزه وکړي او د عامه پوهاوي پروګرامونه ترسره کړي. اسناد او شواهد ښیي چې په کلنی معیار د نړۍ په کچه لږ تر لږه 3 میلیونه انسانان د ککړ چاپیریال او ککړې آب و هوا له کبله خپل ژوند له لاسه ورکوي. یان لږ تر لږه کال کې 3 میلیونه انسانان په ټوله نړۍ کې د ککړ چاپیریال یا د ککړې هوا له طریقه دوی چې دا خپل ژوند له لاسه ورکوي. نو ځکه هم ډیری شنونکي د هوا ککړتیا ته د تدریجي مرګ په سترګه ګوري. په دغه لویو انساني تلفاتو کې په 90% د نړۍ په پرمختللو هیوادونو پورې اړه لري او پاتې نورې مخ په ودې هیوادونو او وروسته پاتې هیوادونو کې دي. په ځینو هیوادونو کې د هغه کسانو د مړینې کچه چې د ککړ چاپیریال او ککړې آب و هوا له کبله مړي، د ټرافیکي پیښو او هوایي صحنو له قربانیانو زیاته ده. د مړینې په معمولي کچه د تنفس تنګۍ، د زړه د سکتې، مغزي سکتې او تنفس په نتیجه کې رامنځته کیږي. د هوا ککړتیا په هوا کې د هرې هغه مضره مادې موجودیت ته ویل کیږي چې د انسان لپاره زیان اړوي. دا مضره توکي په هوا کې یا په طبیعي بڼه موجود دي او یا هم د اوبلنو غازو او څاڅکو په څیر په مصنوعي توګه هوا ته د ځمکې له ککړ چاپیریال څخه لیږدول کیږي. د کابل هوا خورا ډیره ککړه شوې، سا ایستل پکې نور سخت شوي. داسې ګمان کیږي چې ګواکې له اسمان څخه خاورې اوري. خو څوک نشته چې د دغې ستونزې د حل لپاره یوه اساسي چاره ولټوي. د روغتونونو مسؤول چارواکي هم دا ستونزه تاییدوي خو ورسره ګواښنه کوي که چیرې پاملرنه ورته ونه شي، نو تنفسي او سرطاني ناروغۍ به چټکۍ پراختیا ومومي او د ډېرو وګړو مری به ومروړي. په کابل کې د امنیسنا روغتون ډاکټران وایي چې د هوا ککړتیا له کبله هره ورځ نږدې 200 ناروغان چې تنفسي ستونزې لري دغه روغتون ته مراجعه کوي. دا ناروغان د یاد روغتون په داخله څانګې کې د درملنې په خاطر شپې او ورځې ورزی دوی ته. په دوی کې ماشومان، ځوانان، سپینګیري، ښځې او نجونې هم شامل دي. یعنی هر ورځ په کابل کې خالي یوازې ابن سینا روغتون ته 200 ناروغان چې همدغه د هوا د ککړتیا له وجې دوی ناروغه شوي وي یا دوی ته مشکلات پیدا کړي، دوی مراجعه کوي ډاکټرانو ته. ډېری کابل ښاریان وایي ماښام مهال هوا داسې ککړه وي چې په نږدې واټن کې یو بل شی نشي لیدلی. د کابل ښار اوسیدونکی حسین محمدی په خبره په سهار مهال د ککړې هوا اثرات کم وي، خو مازیګر او ماښام مهال دغه ککړتیا دومره زیاتیږي چې هم سترګې سوځوي او هم ستونی خفه کوي. بابا جان د کابل ښار بل اوسیدونکی دی. هغه وایي په کابل کې هوا دومره ککړه شوې چې ډیری وخت ساه نشي اخیستی او ټوخی نیسي. په کابل ښار کې د هوا ککړتیا د مهارولو په برخه کې د چاپیریال ساتنې اداره مسؤلیت لري. یو نیم ځای کابل ښاروالي هم له سون موادو د ګټې اخیستنې پر څرنګوالي نظارت کوي، خو تر اوسه د دغو دواړو بنسټونو هڅو د پام وړ پایلې نه درلودې او د هوا ککړتیا ورځ تر بلې ډېریږي. وړاندې د هوا ککړتیا د مهارولو لپاره د پخواني حکومت په وخت کې پریکړه شوې وه چې
د پنځشنبه په ورځ به په پلازمینه کابل کې رخصت وي. داسې یو اقدام چې په ظاهره کومه خاصه نتیجه نه درلوده. د دې ترڅنګ د چاپیریال ساتنې ادارې د ښاروالۍ په مرسته د هوا ککړتیا د مخنیوي په خاطر یو شمېر حمامونه او نانوایان ګازي کړل. داسې یو اقدام چې ویلی شو لږ اغیزې درلود، خو نشي کولی چې د ټولې ستونزې تړلی قفل پرانیزي. کارپوهان د کابل هوا د ککړتیا عمده علت د نفوسو زیاتوالی، د ژمي په موسم کې د پلاستیکي توکو، ټایرونو او بوتلونو او سنگ زغال سوځول په ګوته کوي، خو ورسره په څنګ کې وایي چې زړو موټرو هم د کابل هوا ککړه کړې ده. د چاپیریال ساتنې ادارې د معلوماتو پر بنیاد د ټول هیواد په سلو کې 30% نفوس په کابل کې راټول شوی، حال دا چې د دوی په خبره کابل ښار د 1 میلیون وګړو لپاره په نظر کې نیول شوی او نن سبا نږدې 1 میلیونه وګړي په کابل کې ژوند کوي. د چاپیریال ساتنې اداره تاییدوي چې د کابل هوا مرګونې شوې ده. د دغې ادارې غړي وایي د هوا د ککړتیا د سنجش کومه دستګاه چې دوی په اختیار کې لري ښیي چې د کابل د هوا ککړتیا زیاته شوې ده او ورځ تر بلې دغه ککړتیا رښتیا هم موږ او تاسو وینو چې نوره هم زیاتیږي. د دغې ادارې چارواکو وړاندې ویلي وو کوم سمی ذرات چې د هیواد په فضا کې نشر شوي د نړۍ د نورو هیوادونو په پرتله و برابر ډیر دي. نو په دې ټولو برخو کې زموږ اوس مسؤلیت جوړیږي چې موږ باید په دې برخه کې کار وکړو او موږ باید په دې برخه کې عملی لاس په کار شو، ځکه تر ډیره پورې چارواکو ته او زیان نه رسیږي، تر ډیره پورې عام خلکو ته زیان رسیږي. عام خلک بیا ډیر متوجه اوسیږي د ماشومانو لپاره، خصوصا د ژمي په راتګ سره ډیر زیات متوجه باید اوسیږي. بې ضرورته باید سهار وخته له کور څخه ونه وځي، کله که ضرورت لري هم که وځي نو خپل هغه پزه او خپل هغه خوله باید بنده کړي، ماسک څخه استفاده وکړي یا صدر څخه استفاده وکړي، ځکه کولی شي چې یو څه مخنیوی په دې برخه کې وکړي. خصوصا هغه کسان چې سهار وخته کارونو ته ځي، دفترونو ته ځي یا نور شخصي کاروبار کوي، تر ډیره پورې هغوی باید متوجه اوسیږي. کله چې دفتر ته ځي نو خپل پزه او دا خوله دې بنده ساتي، په دسمال باندې یا هم ماسک باندې. همداراز کله چې بیرته کور ته ستنیږي هم ورته چاره باید ترسره کړي تر څو له مریضي څخه مخنیوی شوی وي. او ځینو کابل چاپ ورځپاڼو ته هم راځو. د ځینو کابل چاپ ورځپاڼو مهم موضوعات به هم له تاسو سره شریک کړو. پیل کې راځو ویسا ورځپاڼې ته. د ویسا ورځپاڼې ځینې مهم موضوعات له تاسو سره شریکوو. ډېر موضوعات راغلي دي دلته په دغه ورځپاڼې کې هم. همداراز ځینې نورې ورځپاڼې هم زموږ تر ګوتو رارسېدلي، هاشټ صوب، ارماني ملي او همداراز ډېری نورې ورځپاڼې هم راغلي. خو له ویسا ورځپاڼې به ځینې موضوعات لنډ غوندې له تاسو سره شریک کړو. تیر میلادي کال هر ورځ له 1200 څخه زیات افغانان بې کوره شوي. تر ټولو ډیری بې ځای شوي کورنۍ چې شمېر یې 1,03,1538 تنو ته رسېږي په ننګرهار کې بې ځای شوي. اوچا دا خبره کړې په 2018 میلادي کال کې له ایران، پاکستان او نور هیوادونو څخه 85,918 افغانان په خپله خوښه افغانستان ته ستنه شوي دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر اوچا وایي په 2018 میلادي کال کې هر ورځ له 1200 څخه زیات افغانان د جګړو له امله د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي دي. اوچا د روان میلادي کال د پیل د لومړۍ اونۍ په راپور کې ویلي، تیر میلادي کال په افغانستان کې 1,40,000 څخه زیات افغانان له خپلو مینو څخه نورو سیمو ته کډه شوي، چې دغه شمېر له مخې په اوسط ډول هر ورځ له 1200 څخه ډیر افغانان د خپلو مینو پرېښودلو ته اړ شوي دي. په دې راپور کې راغلي تر ټولو ډیری بې ځایه شوي کورنۍ چې شمېر یې 1,03,538 ته رسېږي په ننګرهار کې پاتې برخې ته هم راځو بې ځایه شوي. ورپسې 9,15,550 کورنۍ په کندوز او شپږ ویشت زره شپږ سوه نهه پنځوس په بادغیس کې بې ځای شوي. اوچا په خپل دغه راپور کې په تیر میلادي کال کې له ایران او پاکستان څخه د هغو افغانانو د ستنېدو شمېر هم خبر کړی چې په
چې په دغو هیوادونو کې د اوسیدو قانوني اسناد نه لرلو خپل هیواد ته ستنېدلو ته اړ شوي دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر د کډوالۍ نړیوال سازمان IOM د راپور له مخې په تیر میلادي کال کې له ایران او پاکستان څخه د اوسیدو د قانوني اسنادو نه لرونکي 422,314 افغانان خپل هیواد ته ستانه شوي دي. د دغه شمیر 98,101 له ایران او پاتې نور له پاکستان څخه افغانستان ته راغلي. او چا همدارنګه په خپل راپور کې ویلي چې په 2018 میلادي کال کې له ایران، پاکستان او نورو هیوادونو څخه 85,319 افغانان په خپله خوښه افغانستان ته ستانه شوي دي. او بل ځای کې بیا راغلي چې نیشنل انټرست په خبرونې په حواله لیکلي د امریکا سیاستونو د افغانستان راتلونکی وضعیت کړکېچن کړی. افغان امنیتي ځواکونو د مرګ ژوبله ډیره لوړه شوې. واشنګټن نورې بدمخې ملیشۍ په وسلو سنبالوي او اقتصادي وضع پر ځای نفوس او د نشه یي توکو د تولید کچه لوړه شوې ده. د افغانستان زاړه زخمونه د امریکا په ډالرو تر ډیره مرهم نشي پاتې کیدی او دا ټپونه اوس بیرته په غوړېدو دي. او همداراز بل ځای کې بیا بله موضوع راغلی، امریکا د پاکستان پر ځای د منځنۍ اسیا له لارې د خپلو اکمالاتو په لټه کې ده. په دې وروستیو کې ټرمپ د ازبکستان او ترکمنستان له ولسمشرانو سره د اړیکو پیاوړي کولو لپاره ټلیفوني خبرې کړي او په افغانستان کې پر ګډې همکارۍ ټینګار کړی. د اوباما د واکمنۍ په مهال پوځي قمندانانو پر پاکستان د ترانزیټي اتکا د راکمولو لپاره د منځنۍ اسیا وړاندیز وکړ، خو اوباما نه غوښتل له اسلام آباد سره په تقابل کې واقع شي. پر پاکستان د ټرمپ د ادارې لخوا د فشارونو له زیاتوالي سره هم مهاله د امریکا د فشار د هغو ټولو وسیلو د لمنځه وړلو په حال کې ده چې پاکستان د متحده ایالتونو د فشارونو په مقابل کې ورنه استفاده کولی شي. په افغانستان کې زرګونه امریکایي پوځیان میشت دي او ښایي شمیر نور هم زیات شي، خو امریکا دغه پوځیانو ته د اکمالاتو په برخه کې پر پاکستان متکی ده او اوس هڅې کوي چې د دې مسیر بدیل پیدا کړي او له پاکستان څخه د فشار دغه وسیله هم واخلي. د امریکا لپاره د پاکستان بدیل د منځنۍ اسیا هیوادونه بلل کیږي او په دې وروستیو کې خپله ټرمپ هم د ازبکستان او ترکمنستان له ولسمشرانو سره د اړیکو پیاوړي کولو لپاره ټلیفوني خبرې کړي او په افغانستان کې پر ګډې همکارۍ ټینګار کړی. د راپورونو له مخې د ټرمپ دغه ټلیفوني مکالمې او همداراز یادو هیوادونو ته د ولسمشر غني د وروستیو سفرونو یو هدف همدا دی چې امریکا د پاکستان پر ځای خپله اکمالاتي لار له شمالي ګاونډیو سره پرانیزي او په دې توګه به اسلام آباد پر واشنګټن د فشار یوه بله مهمه وسیله هم له لاسه ورکړي. بلخوا د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی سفیر زلمی خلیلزاد چې پر پاکستان د امریکا د فشارونو په راوړلو کې مهم رول لري هم د پاکستان له لاسه د فشار د دغې وسیلې پر اخیستلو ټینګار کړی دی. نوموړی وایي د اوباما د واکمنۍ په مهال پوځي قمندانانو پر پاکستان د دې ترانزیټي اتکا د راکمولو لپاره د منځنۍ اسیا له لارې د پرانیستلو وړاندیز کړی و، خو د اوباما ادارې نه غوښتل له پاکستان سره په تقابل کې واقع شي. خلیلزاد زیاتوي په افغانستان کې میشتو پوځي قمندانانو پر پاکستان د ترانزیټي اتکا د راکمولو لپاره وړاندیز وکړ چې د پاکستان پر ځای د ناټو اکمالات د شمال له لارې وشي، خو د اوباما ادارې له پاکستان سره د ټکر رامنځته کیدو له ویرې دا وړاندیز ونه منه. دا په داسې حال کې ده چې پوځي شنونکي اندېښنه لري که د شمال له لارې د امریکا د اکمالاتو لپاره د دې لویې لارې امنیت په سمه توګه تامین نه شي، ښایي د داعش په څیر هلته فعالې ډلې پر اکمالاتي کاروانونو بریدونه وکړي او د ځان د تجهیز لپاره ورڅخه پوځي وسایط او وسایل هم لاسته راوړي. او یو بل موضوع ته هم راځو. ویسا ورته اشاره کړې ده د ملي شورا غړي دي د مقرریو لپاره وزارتونو ته نه ورځي. ولسمشر غني تېره ورځ دغه څرګندونې درلودې، هغوی چې په واسطو او پیسو مقرر شوي سنګرونه یې پریښي او غلاوې کړي دي. او همداراز بل ځای کې بیا راغلي چې د طالبانو یو شمیر مهم چارواکي په افغانستان کې دي.
سید حمید بیا هم په خپل خبره سید حمید ګیلانی په خپل خبره ولاړ او بیا دغه خبره کړی چې مهم چارواکي د طالبانو په افغانستان کې دي. او بیا مشرانو جرګې ویلي ګیلانی دی په خپل دریز د دریدلو پر ځای له ملته بخنه وغواړي. بله موضوع هم لنډه غونډې له تاسو سره شریکو. پاکستان افغان کډوال خپل ملي امنیت ته ګواښ بللی. امریکا حکومت د دغو کډوالو د ځان پر ځای کولو لګښت وګالي. خواجه اسف دغه خبره کړې. او همداراز یو بله موضوع هم ده چې پاکستان ته پر ډیورند فرضي کرښې د اغزن تار غځولو اجازه نه ورکوي. با عرض سلام به ادامه برنامه آغاز روز با من لیزا یوسفزای خوش آمدید. در این بخش برنامه مرور داریم بر روزنامه های چاپ امروز کابل که در نخست می پردازیم از روزنامه 8 صبح و مهمترین عناوینش به خانش می گیریم و به جزئیات بیشتر مهمترین عناوینش می پردازیم. روزنامه 8 صبح در یکی از عناوینش نوشته است که نبیل گفته گیلانی می کوشد انس حقانی را رها کند. پاکستان روحانی تندرو و طرفدار طالبان را آزاد می کند. سرور دانش گفته که نقض قانون از اعتبارش نمی‌کاهد. رئیس جمهور به نمایندگان پارلمان گفته که در تعیینات مداخله کنید و ویدیوهایتان نشر می‌شود. سفیر آمریکا در کابل آماده همکاری با تمام اقشار جامعه هستیم. جان بس سفیر جدید ایالات متحده آمریکا در کابل نسبت به آغاز کارش به عنوان سفیر در افغانستان ابراز خرسندی کرده و میگوید که آماده همکاری با تمام اقشار جامعه افغانستان است. جان بس که نزدیک به یک ماه قبل به عنوان سفیر جدید آمریکا در کابل به کارش آغاز کرد، در پیام گفته است من آماده همکاری با همه اقشار این جامعه، چی در داخل و چی در بیرون از حکومت هستم تا برای همه افغان ها یک آینده صلح آمیز، امن و مرفه را بسازیم و بدین گونه شما بتوانید که در صلح و صفا زندگی نموده و با فامیل های خود مراحل رشد و ترقی را طی کنید. 27 ذخیره‌گاه کچالو و پیاز در غزنی به بهره برداری سپرده شد. وزارت زراعت، آبیاری و مالداری میگوید که به منظور بهبود اقتصاد دهقانان 27 ذخیره‌گاه کچالو و پیاز را در مرکز ولایت غزنی و ولسوالی قره‌باغ این ولایت به بهره برداری سپرده است. این وزارت تاکید کرده که پس از این اکثر زارعان کچالو و پیاز در این مناطق می توانند حاصلات اضافی خود را در ذخیره‌گاه ها نگهداری کنند. این ذخیره‌گاه توسط والی غزنی به بهره برداری سپرده شده است. عبدالکریم متین گفته است با کمک این ذخیره‌گاه ها دیگر شمار از دهقانان مجبور نیستند که از ترس خراب شدن محصولاتشان آن را به قیمت ناچیز و ارزان به فروش برسانند. دهقانان پس از این توانند تا زمان طولانی محصولاتشان نگهداری کنند و در زمان مناسب به قیمت بهتر آن را بفروشند. وزارت زراعت میگوید که 10% هزینه ساخت این ذخیره‌گاه ها را دهقانان و 90% دیگر را وزارت زراعت، آبیاری و مالداری پرداخته است. برای ساخت هر ذخیره‌گاه 224,000 افغانی را هزینه شده است. وزارت دفاع گفته که امسال 69 فرمانده داعش کشته شده است. جنرال دولت وزیری سخنگوی وزارت دفاع از کشته و زخمی شدن 2000 تن از افراد گروه داعش در عملیات‌های نظامی در جریان سال جاری خورشیدی خبر داده. می‌گوید که در میان کشته شدگان داعش 69 تن از فرماندهان اول و دوم این گروه نیز شامل هستند. آقای وزیری می‌افزاید در عملیات‌هایی که امسال در مناطق مختلف کشور علیه داعش از جمله در ولایت‌های نینگرهار، کندوز، کنر، نورستان، لوگر، جوزجان و سرپل راه اندازی شده بود، در آن 17 داعشی نیز بازداشت شدند. سخنگوی وزارت دفاع افزود در این عملیات‌ها 1900 تن از گروه داعش کشته، 272 تن زخمی، 17 تن
تن بازداشت و 69 تن از قماندانان درجه اول و دوم گروه داعش در افغانستان کشته و 12 تن از قماندانانشان دستگیر گردیدند. دولت وزیری تاکید میکند که ابو سعید و ابو عبدالله شیر محمد امیر الرحمن قاری فرقان ابو طاهر باجوری مولوی هاشم الکوزی سید عمر باجوری قاری شجاع و رئیس غنی از جمله فرماندهان درجه اول و دوم گروه داعش در افغانستان بودند که در جریان امسال به قتل رسیدند. در 2017 روزانه بیش از 1200 تن در افغانستان بیجا شدند. دفتر هماهنگی کمک های بشری سازمان ملل متحد یا اوچا گفته است که در سال گذشته میلادی هر روز بیش از 1200 افغان به دلیل منازعات مسلحانه مجبور به ترک مناطق مسکونی ایشان شدند. این دفتر در نخستین هفته سال روان میلادی در گزارش گفته سال گذشته میلادی بیش از 448 هزار افغان از مناطقشان به جاهای دیگر بیجا شدند و بر بنیاد این رقم به صورت اوسط روزانه بیش از 1200 به ترک منازل مجبور گردیدن. به نقل از صدای آمریکا در این گزارش آمده است که بیشترین خانواده های بیجا شده که شمار آنها به 123,538 تن می رسد در ولایت ننگرهار بیجا شدند. پس از آن 39,550 خانواده در کندوز و 26,659 خانواده در بادغیس بیجا شدند. نبیل گفته که گیلانی میکشد انس حقانی را رها کند. رحمت الله نبیل رئیس پیشین اداره امنیت ملی میگوید که سید حامد گیلانی رهبر حزب محاذ ملی در تفاهم با یک تعداد از افراد و اشخاص دولتی در صدد رهایی انس حقانی از اعضای ارشد شبکه تروریستی حقانی است. اما آقای گیلانی میگوید که هدف از رهایی انس حقانی از زندان نیست، بلکه اقداماتش به خاطر خدا و تامین صلح در کشور است. انس حقانی فرزند جلال الدین حقانی بنیانگذار شبکه تروریستی حقانی و برادر ناتنی سراج الدین حقانی رهبر این شبکه در میزان 1393 توسط نیروهای امنیت ملی افغانستان بازداشت شد. انس حقانی به عنوان فرد شماره دوم شبکه حقانی یاد می شود و در ماه سنباله سال 1395 توسط یک دادگاه ابتدایی به اعدام محکوم شد. هنوز از صدور حکم نهایی دادگاه درباره او اطلاعی در دست نیست. آمریکا برای ارائه معلوماتی که منجر به بازداشت و یا کشتن سراج الدین حقانی برادر انس حقانی شود 10 میلیون دلار پاداش تعیین کرده بود. شبکه حقانی از جمله مهمترین گروه های تروریستی است که روابط نزدیک با دیگر شبکه های تروریستی بین المللی از جمله القاعده دارد. آنطور که مقام های دولتی میگویند رهبر این شبکه در خاک پاکستان قرار دارد و مقام های آمریکایی نیز بارها از اسلام آباد خواستند تا در خاک خود علیه این شبکه اقدام کند. این شبکه پیچیده ترین عملیات های تروریستی را تا کنون در افغانستان انجام داده است. مقام های امنیتی گفتند که شبکه حقانی حمایت جدی سازمان استخباراتی پاکستان یا ISI را با خود دارد. مرور را بر روزنامه های چاپ امروز کابل که از روزنامه 8 صبح آغاز کردیم در همینجا به پایان میرسه و حال هم بحث داریم در مورد چگونگی کیفیت مواد وارداتی در کشور و برای بحث بیشتر در این مورد کنشکا ترکستانی رئیس صحت محیطی وزارت صحت را با خود در برنامه داریم. آقای کنشکا سلام، صبحتان بخیر، به برنامه خوش آمدید. سلام، صبح شما بخیر و سلام تقدیم میکنم بر تمامی بیننده عزیز. تشکر. آقای کنشکا، در نخست میخواستیم بپرسیم که موادی که فعلا در بازار کشور وجود داره، تیل، روغن، بوره و دیگر مواد، اینا چقدر به اساس کدام استانداردها وارد کشور میشوند و شما چقدر نظارت دارین از وارد شدن مواد اولیه در کشور؟ خب افغانستان از جمله کشورهایی است که بیشترین مواد خوراکی هنوز هم بیرون از مرزهای افغانستان وارد میشه، یعنی ما نیازمند هستیم. آنچه که مربوط وزارت صحت عامه هست در راستای کیفیت مواد خوراکی، البته کیفیت مواد خوراکی که پروسس شده یا بسته‌بندی شده که آماده خوردن هست مسئولیت ما هست. در این موضوع تمامی
موادی که وارد کشور میشه پیش از اینکه وارد مارکت شوه در یک بخش از گمرکات از او نمونه برداری میشه. این نمونه برداری یا سمپل گیری فرستاده میشه به لابراتوار و در لابراتواری مواد تجزیه میشه. بعد از تجزیه مواد که دیده میشه که از نظر کیفیت، از نظر صحی بودن و از نظر معیاری بودن و به اساس سرتیفیکیت صحت یا به اساس سرتیفیکیت انالایز این بررسی میشه. بعد از او بررسی اجازه فروش و یا هم اجازه وارد شدن به مارکت داده میشه. همین روند استاندارد سازی و یا استاندارد بودن مواد اولیه که در کشور وارد میشه، کی از این استاندارد ها را، یعنی به اساس کدام استاندارد یا وارد میشن و کی نظارت درست داره از استاندارد بودن مواد که وارد میشه به داخل افغانستان؟ خب من پیشتر اشاره کردم براتون، هر مواد از خود استانداردهای خود می باشه و از کشوری که وارد میکنه از نظر ما البته آنچه که مربوط ما هست سرتیفیکت صحی و سرتیفیکت انالایز داده میشه. سرتیفیکت صحی به این معناست که کمپانی که ایره پروسس میکنه و یا هم تولید میکنه به این معناست که از هر لحاظ، از هر حیث تمامی پروسش از نظر صحت یا از نظر بهداشت در کشور درست است. و انالایز از این به این معناست که این مواد تجزیه شده آنچه که در مواد وجود داره از نظر تکنیکی به این اسناد ذکر میشه. به اساس امو اسناد دوباره امی پروسه در افغانستان تایی میشه. در افغانستان در وزارت صحت عامه این پروسه تایی میشه، یعنی مواد تجزیه یعنی میشه. یعنی نظارت از طرف وزارت صحت عامه صورت میگیره. بله. تایی میشه و بعد از نتایج لابراتوار باز تصمیم گرفته میشه که این مواد چگونه مواد بوده و چی باید شوه. ولی یک سمی خواهیم اشاره بکنم که هر از گاه شکایت های مبنی بر کم کیفیت بودن و یا هم در برخی موارد بی کیفیت بودن و یا هم گفته میشه که مواد غیر مجاز ما در بازار هم میبینیم، متاسفانه این مواد بیشتر از راه های قاچاق وارد کشور میشه. متاسفانه روز هم ما بعضی از راه های داریم که از طریق از او کالاها وارد افغانستان میشه و بازار. یعنی نظارت شما آقای کنشگاه از داخل بنادر است و یا ای که داخل شهرها را شما نظارت؟ خب من میخوام این اشاره بکنم، ما یک مسئولیت ما هم برمیگرده برای بررسی مارکت ها، بررسی بازار. ما به طور روتین و یا هم نظر به لایحه وظایف هفته 4 بار ما مارکت را در پایتخت و همکارای ما در ولایات بررسی میکنند. در جریان این بررسی اینا هر مواد را که مشکوک هست از اون نمونه برداری میکنند، هر موادی که تاریخ تیر شده هست جمع آوری میکنند، هر موادی که غیر مجاز هست اون را جمع آوری میکنند. ما هر ماه یا در هر روب ما بیشتر برنامه های هدر کردن مواد بیکیفیت که از مارکت جمع کردیم داریم و این پروسه در سطح افغانستان هست. ولی آنچه که ما میخواییم بگوییم که کار که ما انجام میتیم در این راستا به اساس مسئولیت ما میریم مارکت کنترل میکنیم، این بسنده نیست. به دلیل از اینکه وقتی که مواد آمده میره و ما هم کنترل کرده میریم، بهتری خواهد بود که سرچشمه از این خشکانده شده، یعنی جلو واردات غیر قانونی از این از راه های قاچاق باید جلوگیری شده و گرفته شده. در اون زمان ما میتونیم که بگوییم که ما یک کشور، یک مارکت آری از مواد بی کیفیت داریم. موضوع مواد خوراکی یک موضوعی است که فراسکتوری هست، یک موضوعی هست که مربوط چندین ارگان میشه. مثلا در این وزارت محترم تجارت دخیل است، وزارت محترم مالیه دخیل است، وزارت محترم دفاع دخیل است. یعنی هماهنگی وجود داره بین شما و این وزارت خانه به خاطر جلوگیری از واردات مواد بی کیفیت؟ هماهنگی وجود داره ولی
ولی آنچه که مثلا شاید باید باشه متاسفانه نیست. ولی یک خلا هم وجود داره که پیشتر هم اشاره کردم، این خیلی مشکل باشه که دفعتن جلوازی گرفته شده و این کنترل بنادر هست، کنترل بیشتر پس کنترل بنادر مربوطه کدام وزارت میشه که باید تصنیف را در کنترل کنه و جلوه؟ خب در این بخش چندین ارگان کار میکنه، وزارت محترم مالیه نقش خود داره، وزارت محترم داخل نقش خود داره و در هر بخش وزارت‌های مختلف مسئولیت خود داره. اشاره ما در مرزها هست، این مرزها اگر کنترل شود ما بتانیم که جلو مواد غیر قانونی را بگیریم، ما با وقت در این راستا موفق خواهد بودیم. پس از شهروندان ما میشه شکایت کردن که مواد بیکیفیت در داخل شهر کابل فروخته میشه، مثلا در پل خشتی اکثرا مواد فروخته میشه که تاریخ گذشته است و بیکیفیت است. چرا تا کنون جلو شما گفتین که ما از داخل شهر کابل نظارت داریم، هفته 4 بار ما میبریم و نظارت میکنیم از فروش مواد بیکیفیت، اما چندین مدت خیلی طولانی میشه که مردم میگه که در پل خشتی مواد بیکیفیت فروخته میشه، پس چرا جلو اینا گرفته نمیشه؟ خب ما امیرم میخوایم که زیاد بتم. شما مثال دارین از پل خشتی شهر کابل و یا همسایر جای دیگه. ما طوری هم شد که هفته 4 بار فقط رفتیم پل خشتی، مواد جمع کردیم، مواد جمع کردیم و مردم را دست فروش ها را و یا هم کسایی که بالای کراچی ها مواد می فروختن را گرفتیم و چندین تون در هر ما یا در هر دو ماه ما هدر کردیم. بالاخره دیدیم که ایرای حل نیست، به دلیل از اینکه وقتی که ما میریم در مارکت یا جایی که شما گفتین اونجا میریم، وقتی دوباره برمیگردیم یک ساعت بعد دوباره اونا مواد خود میارن و مثل گذشته ادامه میتن برای فروش. در اینجا تنها مثلا وزارت صحت عامه نمیتونه که جلو این مواد را بگیره. در اینجا وزارت محترم داخل نقش اساسی را داره. ما چندین بار استعلام دادیم و از اونا طالب همکاری شدیم که وقت ما میریم یعنی می ساحه را بررسی میکنیم، موادشان را جمع میکنیم، در اون زمان با ما همکاری میکنن. وقتی که دوباره ما برمیگردیم کراچی پس در اون ساحه برمیگردن و نباید اونا گذاشته شود، نباید برای از اونا اجازه داده شود که یک دفعه شما ممنون قرار داده شدین یک دفعه. و همون قسم ما در کوچه و پس کوچه ها دنبال انبار از این مواد گشتیم، انبارهای کوچک گرفتیم، ولی انبارهای بزرگ آنچه که گفته میشه مملو از مواد تاریخ تیر شده هست که وارد مارکت شده و اشاره کردم از راه های قاچاق، اونا جاهایی است که با این پرسنل با این همکاران مواد را که جمع آوری میکنین. آقای کنشکا شما گفتین که حتی هفته ها شده که ما باید تون ها مواد به کیفیت جمع کرد، بعضی مواد شما چی میکنین کجا؟ خب مواد وقت جمع آوری میشه خب اما پروسش تای مراحل میشه، به این معناست که تمامی از این لیست میشه و کسایی که این مواد میفروختن یا صاحب مواد هستن و از اونا امضا گرفته میشه، از اونا تصمیم گرفته میشه در حضور داشت حیاتی که با ما هست، مثلا از ناحیه، از حوزه، از پلیس، از ارگان های زیربط. بعد از پروسه ای تای مراحل یا هوای هم پیشنهاد مقام حکومتی گرفته میشه و حیات تعیین میشه برزی. حیات از ارگان های مختلف با حضور داشت حیات جای مخصوص که برای ازی تهیه دیده شده او اونجا برده میشه و هدر میشه. حالا خب کنشکا ما میبینیم که تای 10 سال میشه که همشهریان ما بیشتر به مبتلاسن به بیماری چربی خون، شکر و امثال از این خودش یکی از مشکلات است که همه روزه افزایش هم میابه و وزارت صحت عامه تا کنون چقدر تانسته که مثلا باز هم میگیم که همکاری یعنی بتونه جلو این مواد بگیره و بیشتر هم شهران ما متضرر نشن و دوچار همچو مریضی ها نشن و مبتلا به همچو مریضی ها نشن. خب موضوع مریضی را که شما اشاره کردین و یا هم کیفیت مواد
اینا یک موضوعات بحث خیلی تکنیکی هست. برای مثال ادعا که میشه مثلا در بازار مواد بی کیفیت وجود داره یا مواد کم کیفیت وجود داره، خب بیره ما این کار کرده نمیتونیم مواد بی کیفیت وجود داره، ولی مواد بی کیفیت را وقت گفته میتونیم، زمان ما گفته میتونیم که ایره لابراتوار نتایج خود را بر ما ایره بکنه و دیده شوه که این مواد کدام مواد را کم داره، کدام مواد را اضافه داره، کدام مواد بهش نیست، و بعد از نتایج ما گفته میتونیم که این مواد بی کیفیت یا کم کیفیت است. برای معاینات فیزیکی و یا هم برای ظاهر مواد قضاوت صورت گرفته نمیتونه. یک مسئله است. موضوع یک که شما اشاره کردید، مسئله بلند رفتن چربی خون و یا هم امراض دیگه، اینا عوامل گوناگون داره. یک از عواملش پایین بودن سطح آگاهی مردم هست و یا هم از نظر فرهنگی، از نظر اجتماعی مردم قدر برای رژیم غذایی خود متوجه نیستن. این بیشتر اهمیت داره برای امراض مثل بلند رفتن چربی خون و یا هم دیابت یا شکر. یعنی میتونیم با گرفتن رژیم غذایی جلوگیری کنیم؟ بله، وقتی که شما سطح آگاهیتون بلند باشه، شما بفهمین که کدام غذا را در کدام وقت صرف شده. از این قسمت هم باید وزارت صحت سطح با مردم برنامه های داشته باشن بخاطر بلند بردن سطح آگاهیشان و آگاهی دهی از اینکه اینا باید چگونه نکات را باید مراعات کنن. خوشبختانه سطح آگاهی مردم نسبت به 10 سال گذشته یا حداقل 5 سال گذشته راستا بلند رفته. وزارت صحت عامه شما شاهد باشین برنامه های متعدد را در راستای آگاهی دهی، در راستای بلند بردن سطح آگاهی مردم از هر طریق، مثلا از طریق مطبوعات، از طریق چاپ پوسترها، از طریق مساجد، منابر در جاهای دوردست برنامه را داشته و بررسی ما نشان میده که سطح آگاهی مردم نسبت به سالهای گذشته بلند رفته، ولی متاسفانه هنوز هم در راستا ما راه طولانی را به پیش داریم و نیاز است که بیشتر کار شود و وزارت صحت عامه مصمم است و متعهد است در راستا که همزمان با عرضه خدمات صحی برنامه هایی را که داره و سطح آگاهی مردم را بلند ببرد. تشکر. با تشکر بسیار زیاد از آقای کنشکا ترکستانی، رئیس صحت محیط وزارت صحت عامه که در بحث این ساعت با ما بوده. و حال هم همکارم بشیر انصاری از استدیو بلخ با ما هستند و در مورد آخرین رویداد ولایت بلخ و سمت شمال بر ما معلومات خواهند داد. آقای انصاری سلام، صبحتان بخیر، و میشه در مورد آخرین رویدادهای سمت شمال بر ما معلومات بدید؟ سلام و ادب دارم حضور شما و حضور بیننده های برنامه آغاز روز. تقابل میان ارگ ریاست جمهوری و تو محمد نور قریب به یک ماه میرسه و این تنشا هر روز تندتر و تندتر میشه. دیروز یک بار دیگه عطا محمد نور در جمع از هوادارایش در مقام ولایت بلخ که دفتر کار ولی میباشه که هر روز اونجا حاضر میشه من حیث ولی، یک بار دیگه تاکید کرد که اگر ارگ ریاست جمهوری یا هر قوی دیگه از قوی زور در برابر آقای نور استفاده بکنه بدون شک اشتباه میکنه و باعث دوپارچه شدن ارتش و سایر ارگانهای امنیتی خواهد شد. آقای نور گفت که 60% نیروهای ارتش در برابر نور نمی جنگن و این باعث خواهد شد که نظام از هم بپاشه و ارتش دوپارچه میشه و او وقت دیگه جلو چه کسی گرفته نمیتونه. آقای نور یک بار دیگه تاکید میکنه که باید تمام خواستهایش از در تفاهم حل شوه و او به خواستهایش برسه، چون یک طرف از قضیه است. همچنان گفتگوها عقب درهای بسته همچنان جریان داره. هیئت رهبری جمعیت به بلخ آمده بودند، آقای برمک وزیر داخله به بلخ آمده بودند، اما تا حال از این گفتگوهای عقب درهای بسته به مطبوعات چیزی نگفتند و آقای نور دیروز یک بار دیگه تأکید کرد که گفتگوها ادامه داره و هنوز به بنبست نرسیده و اونها امیدوار هستند تا ارگ ریاست جمهوری یک بار دیگه به
تجدید نظر بکنه در این راستا و مردم از این بنبست و از این پریشانی نجات بده. آقای انصاری، کشمکش ها بین حکومت و آقای عطا محمد نور چقدر شرایط در ولایت بلخ سخت ساخته و وضعیت در ولایت بلخ از چی قرار است بین بعد از این کشمکش ها بین عطا محمد نور و ارگ ریاست جمهوری؟ مردم همه دیده و گوش به مطبوعات می سپارند تا ببینند که این بنبست چی زمان خاتمه می یابد و هر دو طرف هر روز تندتر و تندتر می شود و مردم بیشتر نگران ساخته. شما ببینید بهای مواد خوراکی بلند رفته، قیمت ارز خارجی در برابر افغانی به طور بی‌سابقه در افغانستان بلند رفته و همه بازرگانان نگران هستند از این بابت و همه گفته می شود که دلایل این همه بی‌سامانی ها ای ادامه تنش ها بین ارگ ریاست جمهوری و آقای نور است و هر روز از هر گوشه افغانستان که دیروز از ولایت جوزجان و فاریاب و سرپال مردم به بلخ آمده بودند و مقسم روزهای گذشته از ولایت مختلف افغانستان صدها تن به بلخ میآیند تا ای کاروان های بسیار طولانی و حمایتشان از آقای نور اعلان میکنند. مردم بازرگان ها همه نگران هستند و از هر دو جانب میخواهند تا خیشتندارید بکنند و به این بنبست و به این تنش ها نقطه پایان بگذارند. در غیر از او به نفع مردم افغانستان نیست. آقای انصاری، بعد از این تنش ها حال این چند روز وضعیت امنیتی مرکز ولایت بلخ و همچنان ولسوالی های دوردست این ولایت چگونه است و ارزیابی شما از وضعیت امنیتی ولایت بلخ چه است؟ بلخ جرایم جنایی زیاد شده، سرقت های مسلحانه زیاد شده و اتا وسایت مردم هم میدوزدن، در روز روشن میدوزدن. این همه برمیگرده به می تنش ها در نخستین روزهایی که تنش اوج گرفت بین عطا محمد نور و ارگ ریاست جمهوری. چندین روستای ولسوالی دولت آباد ولایت بلخ که در حدود 35 الی 40 کیلومتری شهر مزار شریف موقعیت داره به دست طالبا سقوط کرد و اونجا طالبا حضور داره و نگفته نباید گذاشت که بلخ در محاصره است. اگر توجه نشه به امنیت ولایت بلخ، چندین ولسوالی آسیب پذیره که ما داریم، ولسوالی چاربولک، ولسوالی چمتال و به مقسم شولگره و به این طرف از که با کندوز هم مرز است چندین ولسوالی، اینجا حضور طالبان احساس میشه و نباید فراموش کرد که در ولایت همجوار بلخ در جوزجان در دو ولسوالی حضور گسترده داعش در اونجا احساس میشه که اتباع خارجی هم اونجا فعالیت میکنند در چوکات فعالیت های نیروهای داعش و دیروز در سوف بالای ولایت سمنگان که هم مرز با بلخ است چندین موتر حامل زغال سنگ طالبا با آتش کشیدند که اونجا هم قبلا چنین خبر نبود که در سوف طالبا حضور پیدا بکنند تا روند انتقال زغال به چالش کشیدند و به مردم آسیب رسید. این نگرانی ها هست و این ناامنی ها وجود داره. مردم میگن از این که در عملیات ها و برای سرکوب طالبا و داعش توجه شده، لطفا به این تنش ها پایان بده، هر دو طرف خویشتنداری بکنه. تشکر. با تشکر زیاد از آقای بشیر انصاری در مورد آخرین رویداد از ولایت بلخ و به خصوص سمت شمال بر ما معلومات دادن. سپاس از شما هم. و برنامه آغاز روز باز هم ادامه دارد، اما بعد از وقفه کوتاه. به هم خرغلاس تلی مشای هستوی فیزیک څه ده؟ شاید ډیرو ته دغه موضوع نوی وي، یا شاید ډیرو په دې ونه پوهیږي چې هستوی فیزیک څه معنی لري، یا شاید چاته چې د هستوی فیزیک نوم واخلي مسلسل ورسره د دوی ذهن اتمي بمونه ته لاړ شي.
دا چې ولې افغانستان کې خلک تر ډیره پورې د هستوي فزیک په جوړښت یا اهمیت باندې نه پوهیږي، علاقه نشته، دا خلک نه پوهیږي څه مشکلات دي، او خپله هستوي فزیک څه ده، په کومه برخه کې خلک استعمالی یا د استعمال وړ ده، او افغانستان کې وضعیت څنګه ده؟ لکه مخکې ما یادونه وکړه چې خلک له بده مرغه ډیره علاقه نه لري. په دغه وروستیو کې په افغانستان کې یوازینی ډاکټر یا چې په دې برخه کې دکتورا لري په سټډیو کې میلمه لرو، او دا میلمه مو هم ډاکټر رحمت الله محمد رحمت الله تنها ده په سټډیو کې. ښاغلي تنها، په دغه وروستیو کې په هستوي فزیک کې دکتورا هم کړي، په همدغه موضوعات ور سره بحث لرو. ډاکټر صاحب خیر راغلاست. سلام سلام، بخیر، مهربانی. ډیره مننه ډاکټر صاحب. مخکې مو هم یادونه وکړه دغه هستوي فزیک خلکو ته نه وایده. لومړي سر کې که د هستوي فزیک په ارزښت باندې وغږېږي، څومره ارزښت لري؟ مهرباني. مننه. مسله دا ده چې نن سبا موږ تاسې که د هر ډول ټکنالوژي څخه استفاده کوو، دوه اصله په پام کې نیسو. یو دا ده چې دا مسؤونه ده که نه ده، دومه دا ده چې دا د بیې له اړخه یا کاست افکټیونس دا څومره ده. استوي فزیک یا استوي ټکنالوژي د هغه ټکنالوژیو له ډلې ده چې د بایه او مسؤونیت تر نورو ډیرو ښه ده، مؤثریت هم تر ډیرو ښه ده. تر نورو ټولو ټکنالوژي، مثلا د برېښنا په تولید کې تر ټولو زیات مؤثریت هستوي ټکنالوژي لري، او تر ټولو زیات مسؤونیت هم هستوي ټکنالوژي لري. همدغسې چاپېریال ته تر ټولو کم ضرر رسوي او تر ټولو زیات مؤثره ده، او په بایه کې هم تر ټولو ارزانه ده. همدغسې که موږ تاسې راسو د طب په برخه کې، هستوي طب تر ټولو مؤثره ده او تر ټولو مسؤونه ده. البته وخت چې زه وایم تر ټولو مسؤونه ده، دا ټکنالوژي مهمه خبر دا ده چې دا باید یو مسلکي کس د خوا نه استفاده وسي. یعنی هغه یو شی چې په هستوي ټکنالوژي کې ډیر زیات مهم ده او نوکه سخت، هغه دا ده چې دا په هغه انګریزي چې یوزر فرینډلی ورته وایي که نه، دا د کارونکي دپاره اسانه په دې نه ده چې دې ته تخنیکي او تخصصي پوهه پکار ده. نو متاسفانه لکه څنګه چې تاسې مخکې وویل، دغه هغه شیان دي چې په افغانستان کې اکثره وخت د ټکنالوژي د استفادې په وخت موږ حتی د عادي ټکنالوژي د استفادې، معمولي ټکنالوژي استفادې په وخت موږ دغو مسایلو ته پام نه کوو چې مؤثریت څومره ده، باید څومره پلی کیږي، او اسانتیا څومره ده. او مهمه خبر دا چې اویلیبلیټي موږ ورته وایي که نه، څومره موږ دې ته لاسرسی لرلی سو. ډېر عادي ټکنالوژیانې چې موږ تاسې دا د ګرمولو ده، موږ تاسې چې دا بخارۍ چې استعمالوو په کورو کې، دا تر ټولو غیر مؤثر ډول د ګرمولو د کوټې ده، تر ټولو غیر مؤثر ده. په یخ کاشي لاندې لګولي په سرم بخارۍ پې ایښي چې تر سره لرګي ورو چې هغه نه ګرمېږي، خو که دومره وړه مثلا فوم یا اسپانج یا د لرګی په دې کاشي باندې واچوي، دا د ستا د لرګیو د بخارۍ د لرګیو مصرف تر نیمای راټیټوي. نو موږ دا ټولې ټکنالوژي چې کاروو، یو مشکل دغه ده چې موږ یې دا د مؤثریت په برخه کې او د بیې له اړخه چې دا وړیا ده که نه ده، په دې باندې ډېر فکر نه کوو. حتی یوزر مینول چې هغه په اصطلاح په نور نړۍ کې دا یو فرضي شی ده چې یو ورقه چې ورسره راځي، هغه لارښود ورقه، هغه چې څو ونه لولې د هغه کار، د هغه ټکنالوژي کارونه، د هغه آلې کارونه، دا په عامه اصطلاح وایم په تخنیک کې سور کوپر ده. چې مثلا یو پیاله چې هم تولیدیږي، په دې کې یو دې سره یو یوزر مینول راځي. ما زه ګورم چې په افغانستان کې دا شی هیڅ د کلتور برخه نه ده چې خلک د یوزر مینول وګوري. د یوزر مینول هم چیرته یا اور پرې بلوي، یا بخارۍ پرې ګرموي، او یا یې خواته یې باندې په ډیران کې اچوي، چې دا په خپله د ټکنالوژي څخه د غیر فنی مسلکي استفادې لامل کیږي. او بالاخره موږ تاسې ګورو چې نن یو اعلی واخلې، سبا سوځي رانه، سبا خرابېږي، استهلاک دوره یې لس کاله یې د موږ نه په یو کال کې خرابه سي. علت یې دا ده چې موږ د هغه د
استعمال کړن چاره نه د لوستي ځانو نه د پازاب کړ. بله ډاکټر صاحب، تاسو یادونه وکړه چې ډیر مهمه ده افغانستان کې وضعیت څنګه ده، خلک علاقه لري، چون تاسو پوهنتون کې مستاذ یاست، په دې برخه کې خصوصا هستوي فزیک د خلکو علاقه څنګه ده، خلک علاقه لري نه لري، که نه لري ولې نه لري؟ زه فکر کوم عامو کسانو سره چې په دې اړه باندې خبرې وکړي، اکثریت قاطع په دې اړه ډیر زیات خوشبینه دي، او خوشبینی هم یو لامل لري. لامل دا ده چې دوی د کله چې استوي او اټومي فزیک ورته دی د بمونو په چورت کیږي. بله بله، دغه پوښتنه ماته مطرح شوه چې دغه هستوي فزیک بمونو کې، ځکه اکثره وخت چې چاته مطرح شي هستوي فزیک مستقیما ذهن اوړي بمونو ته، چې ګویا دوی بم باره کې خبرې کوي یا اټوي اټومي بم باره کې. په دې اکله موږ غږیږو چې څومره هلته استعمالیږي اټومي بمونو کې؟ بلکل، زمده خبر تا ما وقتل پا کرونولوژیک دولور تراسم، ځکه افغانان رو ډیر زیات محرومیتونه تیر کړي، یو او بل موږ تاسې د یوازینی هیواد په نړۍ کې یو چې شاوخوا ټول همسایګان هم اټومي قدرتونه دي. دا جغرافیه یوازینی جغرافیه ده. زموږ څنګ ته ګاونډی پاکستان اټومي بم لري، زموږ یو بله څنډه کې چین اټومي بم لري، زموږ شمال خواته چې منځنۍ آسیا ده چې اوس هم د روسیې یا د پخوانۍ روسیې، یعنې ډاکټر صاحب علت هم همدغه هستوي فزیک ده؟ بلکل بلکل، ما مار درته کوزي همدې ته راځه. د ایران هم په همدې لګیا ده، نو موږ یوازینی هیواد چې شاوخوا ټول نو اټومي، موږ تقریبا د هستوي وسلو په تناره کې پراته یو، نو خلک دې تناره ډېر سوځولي دي. چې کله ورته وایي اټومي فزیک، زه ډېر خلک ډېر وخت چې خلکو سره مخامخ کېږم درته چې زه ورته وایم اټومي فزیک مې لوستی دی، درته ښه بم به کله جوړوي کنه، ځکه دا هغه محرومیت ده. خو دوی یوازې دا برخه زده او په دې برخه پوهېږي، ځکه دا برخه په سیاسي ډول باندې ډېره شاربل شوې ده. د افغانستان د جیوپولیټیک په موقعیت له اړخه هم دا ډېره مهمه موضوع ده. خو هستوي بمونه د هستوي فزیک یو فیصد برخه هم نه جوړوي. هستوي اټومي فزیک په طبابت کې، په صنعت کې، د انرژي په تولید کې، په زراعت کې، په امنیت کې دومره پراخې کارونې لري چې د اټومي بم برخه یې یوازې یو فیصد ته هم نه رسیږي. یعنې امنیت موضوع ته برای شو، تاسو وایئ چې امنیت کې استعمالیږي، په کومه برخه کې استعمالیږي؟ موږ اوس بالفعل په افغانستان کې استعمالوو. دغه دروازې چې د کابل په څلورو دروازو کې چې موږ د امنیتي دروازې کې نولې دي، چې د سکینرونه ورته وایي، د امنیتي سکینرونه په تورخام کې هم دي، په نورو بنادرو کې هم دي. دا سکینرونه کوبالت 60 کاروي او یا نور راډیو اکټیف مواد کاروي، چې دا راډیو اکټیف مواد په حقیقت کې وړانګې تولیدوي. دا وړانګې د موټرونو نه یا د هر بار نه چې دی نه تیریږي، دا وړانګې ای خواته تیریږي. په حقیقت کې لکه موږ چې اکسرې د انسان اخلو، اگر دلته اکسرې نه ده، ګاما رې ده، یعنی د ګاما وړانګې او نه تیریږي، ای خواته موږ دا د موټر محتوا چې څه موجوده ده، دا ټول عکس لکه په اکسرې کې چې موږ ته ښکاري، ای خواته ښکاري. او دا مطلق هستوي تخنیک ده. همدغسې په هوایي ډګرونو کې حتی دلته چې تاسو استعمالوئ د په تلویزیون کې د امنیتي اکسرېګان چې دي، دا مطلق هستوي تخنیک ده. او همدغسې په فورنزکس کې، په موږ تاسې د جنایي جرمونو په څېړنه کې هستوي فزیک ډېر موثر ده. مثلا په دا وړه وړه پارټیکلونه چې د انسان وجود خدای پیدا کړی تر څو چې مړ کېږي، یو نو ګرد خارجوي، او دا ګرد په حقیقت کې هغه د انسان د جلد مړې سوې حجرې دي. تاسو چې دلته اوس ګوته کېږدئ، د ګوتې چاپ هم پاتې کېږي. دا ګوته نه په خاورو ککړه ده، نه په هېڅ شي هم نه ده، او دا ځای هم په هېڅ شي نه ده ککړ، مګر هلته چاپ پاتې کېږي. دا هغه ګرد ده چې د انسان له وجوده خارجوي. دا ګرد یو ترکیب لري چې د هر انسان دپاره په نړۍ کې متفاوت ده. نو دغه ګرد په نورو آلاتو نه اندازه کیږي، مګر د هر انسان د وجود نه، ما درته وویل چې مختص په فرد پورې ده. دا ګرد هغه ترکیب د عناصرو د ستاسو بیل ده، زما بیل ده، او په دې نړۍ کې د 4 میلیارد انسانانو بیل ده. بله بله، افناس ده. او ډاکټر صاحب، برېښنا موضوع ته تاسو اشاره وکړه، تاسو بهتره پوهیږئ چې په کابل کې، په اکثره ولایتونو کې، خصوصا په افغانستان کې خپله برېښنا نه لرو. په دې برخه کې څومره استفاده کیدای شي، خصوصا د افغانستان لپاره؟ زه فکر کوم یعنی یوازې فکر کوله مثلا نه ده چې زه ځان ته دا قرکم یعنی استفاده کولی شو. زه په دې فکر یم،
نړۍ په دې فکر ده چې هستوي ټکنالوژي د انرژي د نیکسټ جنریشن انرژي منبع ده. د راتلونکي نسل دپاره د انرژي ټولې منابع مخ په ختمېدو دي. فوسیل انرژي چې د تیلو نه ده، اکثر عربي هیوادونه برېښنا د تیلو نه ده، دا هسې دا فوسیل انرژي ده، دا مخ په خلاصېدو ده. زغال فوسیل انرژي ده، مخ په خلاصېدو ده. همدغسې د اقلیمي بدلونونه چې موږ ګورو، هغه بندونه چې موږ جوړ کړي دي، هغه د خطر کې دي. د برېښنا بندونه، البته د اوبو بند درته ښیمه. همدغسې باد انرژي په دغه اقلیم کې هغه سټریم باید ورته پیدا سي. هیڅ وخت انسان په دې نشي قادر کېدلی چې د انرژي دا څه اړتیا چې نن سبا په نړۍ کې ده، دا د باد نه پوره کړي یا د لمر نه پوره کړي. نه امکان نه لري، نه دومره لمر شته، نه دومره فلاټ ساحه شته چې موږ دا استفاده. یوازینۍ انرژي منبع په نړۍ کې چې د راتلونکي نسل دپاره د اغاستوي انرژي ده، افغانستان د دې نه مستثنا نه ده. افغانستان هم کولی شي په دې برخه کې استفاده وکړي. یا څومره وخت پاتې؟ اوس خو فعلا فکر کوم نشته څومره وخت پاتې یا څومره وخت کې به موږ وتوانېږو چې الله هستوي فزیک څخه یا په دې برخه کې له برېښنا څخه ګټه پورته کړو. که دا نن تصمیم ونیسو، لس کاله ته اړتیا ده. مشکل دا چې تصمیم نه ده نیول سوی. مخکې د اتومي بمو د باره کې وغږېدو، همدې کې به تم شو. افغانستان هم په دې توانېدلی شي چې اتومي بم جوړ کړي؟ که توانېدلی شي، اول حق نه لري، ځکه افغانستان د ان پی ټي تړون امضا کړی دی چې د هستوي وسلو د پراختیا د ممنوعیت تړون ده. یا نه دغه تړون ورهاخوا کولی شي؟ امکانات برابر دي دلته؟ نه، ما مخکې عرض وکړو چې اول خو نه شو کولی. بیا دا یوازې دا کار یوازې په امکاناتو نه کېږي. پیسې یوه برخه ده، دولتي اراده بله برخه ده، سیاسي اراده بله برخه ده. دې ته تر ټولو مهم اصل دا ده چې د دې کار دپاره، حتی سوله ییز هستوي ټکنالوژي دپاره، اراده په دولت کې شته که نه شته، په ملت کې شته که نه شته. مخکې ته موږ تاسې خبرې پرې وکړې چې ملت کې دا شی ډېر ګونګ ده که نه؟ بله بله. او دا دولت کې هم متاسفانه دولتي اراده په دولت کې هم د دې کار دپاره چې څېړنې وسي، مرکزونه جوړ سي، او په دې اړه باندې افغانستان یو وخت دې جوګه وګرځي چې هستوي ټکنالوژي ولري. که څه هم په دې اړه باندې یوه اداره شته په افغانستان کې، او دا اداره لګیا ده کار کوي، مګر هغه رقم چې باید دولت ورته پاملرنه وکړي، دې ادارې ته پاملرنه هم نه ده سوې. او په دې نږدې وختو کې خو داسې متاسفانه نه معلومیږي چې پاملرنه دې. او ډاکټر صاحب، تاسو په دغه وروستیو کې دکتورا، که غلط نه شم فکر کوم، المان کې مو اخیستې. بالکل. په دغه برخه کې نور افغانان لرو موږ چې په دې برخه کې لوړ زده کړې کړي، خصوصا دکتورا په تر کچې پورې زده کړې کړي، که نه اوس فعلا په افغانستان کې یوازې تاسو یاست؟ په دې وروستیو څلوېښتو کلونو کې زه څوک نه پېژنمه چې په دې برخه کې مختص زده کړې کړي. ځینې دوستان شته چې په استوي طب په برخه کې، د وړانګو طب په برخه کې، او د اټومي د لیزر په واسطه اټومي جوړښتونو په برخه کې ډاکټورا کړي، خو دغه رشته مشخصه چې ما کړې ده، دې کې درې څلوېښت کاله مخکې پوهان صاحب ډاکټر عبدالله نظیفي چې وروستی کس و، په بلګراد کې د ډاکټورا کړې ده. بیا د هغه نه وروسته متاسفانه په دغه رشته کې په دې سویه نه داسې ماسټري ځینې دوستانو کړې ده، خو د ډاکټورا تر سطحې پورې متاسفانه نشته. تاسو څنګه انګیزه پیدا شوه؟ په اهمیت یې پوهېدلی، د چا لخوا تشویق شولی، یا نورې نړۍ ته؟ لکه تاسو اشاره وکړه مخکې ګاونډیو ته، ګاونډیو هیوادونو ته مو وکتل چې څومره پرمختګونه یې کړي په دې برخه کې، هغوی ته مو وکتل، اراده مو وکړه، خپله مو شوق علاقه درلوده، چا تشویق کړی؟ سیلاتو تاسو دغه ډګر ته مخه کړه؟ ولا، دا د ټولو فکټورونو یو مجموعه ول. تاسو چې ورته یادونه وکړو چې چا تشویق کړو، یا د ګاونډیو د مسلې نه تاسو ته دا فکر به، د ټولو فکټورونو یو مجموعه. ما فزیک سره له ډېر ماشومتوب علاقه درلودله. بیا کله چې په 1999 کې ګاونډي هیواد اټومي ټیسټ وکړو، دا کیسه دومره ګرمه وه چې هر وګړی دې ته هڅول چې هغه کنجکاوي حس پکې پیدا کړي چې دا کیسه څنګه روانه ده. نو ما ښه په یاد دي چې کنجکاوي هیڅ له هغه وخته نه راپیدا سو. مثلا خصوصا زیاته مسله د په چاپېریال باندې دې وړانګو د اثر وه چې څه اثر کولی، او د ما ډاکټورا په همدې برخه کې کړې ده چې دغه اثر په اړه باندې. بیا ما ته دا په اصطلاح هغه انګیزه هم دغه وخت کې راپیدا سو چې زه باید په دې برخه کې زده کړې وکړم. په دې برخه کې ما زښته ډېر استادان زه تشویق کړی
پانسپ محیبی خدای دیو بکی چې د افغانستان لومړی د لوړ زده کړو وزیر و او هغه هم فزیک استوي فزیک ډاکټرا کړې وه. پانسپ زلمی احمد زی خدای دې لري او پانسپ نظیفي صاحب او دغسې نور دوستانو نو دوی ډېر زیات تشویق کړی یم زه. نو دا تشویق او دغه د موږ جی پولیټیک حالت دا ټول د دې ټول فکتورونو یو مجموعه زه دې ته اړ کړم چې په دې برخه کې اوس په افغانستان کې پوهنتونونو کې هم په دې هکله تدریس کېږي هستوي فزیک په هکله او کرنه په پوهنتونونو کې ځای نه ده ورکړل شوی او په دې برخه کې تدریس نه کېږي. نه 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 د افغانستان په پوهنتونونو کې د مبدا د فزیک د نصاب نه دا مضمون پکې شته. کله وخت ښه تدریسوئ کله وخت لږ ضعیفه تدریسوئ اما د نصاب نه هیڅ وخت نه ده وتلی. اوس هم موجود ده هستوي فزیک د هستوي فزیک اساسات د کابل پوهنتون کې اوس هم تدریسیږي او درانه استادان ځوان استادان او مشران دوی تدریسوي یعنی او د افغانستان نورو پوهنتونو کې چې چیرته فزیک لوستل کېږي هستوي فزیک هلته لوستل کېږي. بلې مخکې خو مو د ګټو په هکله خبرې وکړلې په دې هکله له حکومت سره هم تاسو دغه خپلې طرحې شریکې کړي چې څومره ګټې لري په ارزښت باندې هغوی ځواب څه ده خبرې مو ورسره کړي که نه هم دي کړي په دې برخه کې د سهار وختي کې به یوه توګه درته وکړم. په کوم ولایت کې ولسوالۍ کې په کومه ولسوالۍ کې فکر کوم نوم به ناخلم چې کوم ولایت او دا خبره ټوکه نه ده. مخالفینو کلیوال په عذابول کلیوال د شپې ولسوال ته دروازه وټکولې چې او وروره د خلک موږ په عذابوي هغه ورته خو چې ورسې دولت ته خبر ورکوي یاله که خو ته خپله دولت دی د زه په همدې اداره کې کار کوم همدې پوهنتون کې زه تدریس کوم دولت کاغت کومه څنګه چې دی شي مربوطی باید برخه دولت هم په ارزښت نه پوهېږي لکه مخکې اشاره مو وکړه لکه زراعت کې مهمه ده برېښنا کې موضوع مهمه ده امنیت کې مهمه ده دومره ګټه چې لري دومره مهموالی لري دولت نه پوهېږي که نه نه غواړي په دې برخه کې سرمایه ګذاري وکړي. که داسې وایم تجاهل عارفانه یې کړی د دولت اراده نسته د دې کار دپاره اولویت نه ده دوی ته دا کار. مثلا د امنیت په برخه کې یو ورده اولویت سو دا دستګاوې یو میاشت دوه میاشتې کې واخیستلی سوې نصب سوې مګر دا نور څېړنیزو مرکزو دپاره چې موږ د کلونه کېږي ورته چیغې وګو وایي دا اولویت نه ده دلته امنیت مهمه ده او سوله مهمه ده او ټولې پیسې د امنیت اصولو په نامه باندې یا په لاره باندې مصرفېږي او اکثریت ته یې متاسفانه ګورئ چې په زغراوالو موټرو ځي د یو لابراتوار پیسې په یو زغراوال موټر ځي. تاسو په دې ښار کې زغراوالو موټرو حساب وکړئ او بیا د هر یو د یو لابراتوار دې تجربې سره حتی یو تجربه نه یو مکمل لابراتوار دا دواړه سره مقایسه کړئ که موږ دغه زغراوالو موټرو په بیه باندې هستوي فزیک یا د نورو مضامینو لابراتوارونه جوړ کړو ټول کابل به لابراتواري په هره کوڅه کې دوه درې زغراوال موټر دي کابل زرګونه کوڅې ده دا تاسې محاسبه کړئ خو اراده نشته که نه متاسفانه اولویت نه ده دا شی دولت ته. بس حالت دغسې روان ده چې نه څېړنیز مرکز ته په دې اړه باندې نه کوم یعنې که حکومت له تاسو څخه غوښتنه وکړي تاسو چمتو یاستې په دې برخه کې مرسته وکړئ؟ زه همدې دپاره راغلی یم چې که وکولی شم. یعنې تر اوسه کومو چارواکو سره مو خبرې کړې؟ ولا زه د خپل شخصي اړیکې چې لرم خو هغه شخصي اړیکې دي هغه په یعنې د دولت خو یو رسمي چوکاټ وي او څوک چې چارواکی او د ما شخصي ملګری هغه یې د رسمي کار پورې څاړه نه لري نو هغه به ما شخصي خلک لیدلي یا ما رسمي چوکاټ کې کښېنسته. ښه او افغانستان کې خو په مشکلاتو بحث وکړه تاسو څومره لوړې زده کړې خصوصا د دکتورا تر کچه مې په المان کې کړي هلته د خلکو مینه علاقه په دې برخه کې خصوصا هستوي فزیک څنګه ده هغوی ځي خلک مینه لري علاقه لري له دې برخې سره که نه؟ ولا که مینه علاقه نه درلودلی هغوی دې سټیج ته نه رسېدل چې ما غوندې خلک بیا ټرین کړي علاقه فوق العاده زیاته هلته یوازې هستوي فزیک سره نه علم سره علاقه ده پوهې سره علاقه ده دومره علاقه ده چې یو پروفیسر په چې کله اول مقرریږي دوه درې میلیونه یورو ده ته بودیجه ورکول کېږي چې دی په لګښت کې مختار ده چې هر رقم لګوي کریډیټ کارت یې ورکول کېږي خپله کوم انسټیټیوټ کې چې ما کار کول موږ پروفیسر همداسې وو کریډیټ کارت یې ورکول کېږي او دی دا دوه درې میلیونه کولی شي په لابراتوار یې ولګوي په محققینو په استخدام یې ولګوي په هر ډول چې کوي خو دلته په کابل کې چې موږ په لابراتوار کې دا خبره ما سخته ډېر جای کړي هغه لابراتوار چې خارجیانو موږ ته خیرات راکړی
د دې د پاره یو سیسا کیټه پکاري دا سیسا کیټه موږ دولت پیشنهاد کوو شپږ میاشتې بعد دولت راته وایي چې بودیجه نسته او دغه سیسا کیټه بیا موږ محصلینو نه پیسې راټولې کړو دا خبره ما ځکه ته ډېر ځلې کړي محصلینو نه پیسې راټولې کړو بیا سیسا کیټه پرې اخلو نو حالت چې تر دغه حالت تر دې حده بحراني تاسو په افغانستان اکاډمیک او څېړنیزه کورنۍ کې د تراژیدي عمق لګولی سئ متاسفانه د موږ ګردې پیسې په دې شیانو چیز دغه نه ډاکټر صاحب کور مودان ستاسو د لا بریا په هیله په سټوډیو کې را سره میلمو د هستوي فزیک ډاکټر ښاغلی رحمت الله محمد رحمت الله تنها کور مودان دوستانو مننه کوم له تاسو ټولو څخه هم لنډه دماغ خو بیا هم غزه روز خبرونه ادامه لري با یاد نام خدا سلام و صبح بخیر خدمت شما بینندگان عزیز شبکه جهانی آریانا نیوز با بخش ورزش برنامه آغاز روز در خدمت شما هستیم. امروز هم چهارشنبه است و طبق روال همیشگی خبرهای ورزشی هفته را مرور خواهیم کرد. در نخست از خبرهای فوتبال ساحلی افغانستان شروع میکنیم که در تغییراتی که در این کمیته آمده و آقای حضرتگل باران به عنوان مسئول جدیدش انتخاب گردیده برنامه های سودمند روی دست داره که حضرت گل باران مسئول تازه گماشته شده کمیته فوتبال ساحلی کشور با آریانا نیوز میگوید برنامه های سودمندی را روی دست دارد تا فوتبال ساحلی در سراسر کشور از پایه رشد چشمگیری داشته باشد که با هم میریم گزارش از عبیدالله انوری تماشا میکنیم. حضرت گل باران ملی پوش تیم ملی فوتبال ساحلی افغانستان که حدوداً در روز پیش از سوی مسئولان فدراسیون ملی فوتبال به عنوان مسئول کمیته فوتبال ساحلی کشور گماشته شد تا چهار سال پیشرو از برنامه های سودمند برای رشد این رشته در کشور سخن میگوید. آقای باران همچنان از برگزاری جام حذفی فوتبال ساحلی افغانستان برای شناسایی چهره های برتر در آینده نزدیک خبر میدهد. میدان فوتبال ساحلی خود در سطح ولایات میسازیم تا ای که ما بتونیم در آینده با همینطور تیمای ملی جوانان ما یک تیم بسیار بهتری در چهار سال بعد داشته باشیم. بر بنیاد گفته های مسئولان کمیته فوتبال ساحلی قرار است در سال روان میلادی تیم ملی فوتبال ساحلی کشور در سه رقابت مهم از جمله پریمیر لیگ هند، بازی های قهرمانی جزیره کیش ایران و رقابت های کسب سهمیه المپیک آسیایی شرکت نمایند. نوروز قرار است ما بریم در سه ماه بعد به کیش کشور ایران که برزیل و پرتغال و ایتالیا رقیبای فوق العاده سنگینی خواهد بودن بر افغانستان. این در حال است که 6 سال پیش فوتبال ساحلی در افغانستان ایجاد شد و تیم ملی فوتبال ساحلی کشور با رهبری روح الله رستگار مسئول پیشین این کمیته توانست در سطح کشورهای منطقه و آسیا به قله های پیروزی برسد. حالا دیده شود که با آمدن حضرت گل باران این پیروزی ها افزایش پیدا خواهد کرد یا نه، که این همه را گذر زمان مشخص خواهد کرد. رقابت های بالنگ در بخش بانوان در کابل برگزار شد. این رقابت ها از سوی خبرنگاران ورزشی برای یک روز به هدف مطرح ساختن این رشته و ایجاد فدراسیون بالنگ در چارچوب کمیته ملی المپیک کشور برای انداخته شد. از سوی هم مسئولان ریاست تربیت بدنی و ورزش در همکاری بر ایجاد فدراسیون این رشته ورزشی در کشور تاکید می ورزند که گزارش در این مورد دارین تماشا می کنیم. این نخستین بار است که تورنمنت بابلینگ در بخش بانوان با ابتکار خبرنگاران ورزشی در کابل راندازی می شود. در این رقابت ها بیش از 10 ورزشکار بانو شرکت کرده بودند و برای یک روز با شعار زن نماد آزادی است با هم رقابت کردند. خبرنگاران ورزشی اقدام کردند که بر نخستین بار بیان فدراسیون بولینگ را در چارچوب کمیته ملی المپیک تشکیل بدن. تا حد پیشرفت کرده کارایش از ریاست تربیت بدنی اقدامات صورت گرفته. در پایان آلیه برسکوی قهرمانی استاد فیروزه دوم شد و ستاره نیز به مقام سوم رقابت ها دست یافت. جای افتخار است که اولین بار تورنمنت بولینگ برای دخترها برگزار میشه و ما ای را یک اقدام نیک و خوش میدانم. بسیار خوش هستم که امروز این مسابقه را ما عضو از این مسابقه هستم و این مسابقه را پیش میبرم.
از سوی هم مسئولان ریاست تربیت بدنی و ورزش این گام خبرنگاران ورزشی را کم پیشینه عنوان کرده و وعده می دهند که برای پیشرفت این رشته در کشور با خبرنگاران ورزشی دوشادوش همکار خواهند بود. مسئولین فدراسیون محترم بالینگ خوشحال بسازیم با ثبت راجستر فدراسیونشان به شکل قانونی و اساسی و همزمان حمایت‌های قانونی و که مستحق است فدراسیون در چارچوب قانون برشان ارائه بکنیم. استقبال میکنم از ایجاد این فدراسیون و در پلوی از این ما میخوایم که در کنار از اینا باشم و حداقل بتونیم که این فدراسیون را گسترش بدیم. گفتنی است که هدف دیگر از برگزاری این رقابت ها مطرح ساختن رشته بالینگ در سراسر افغانستان و ایجاد فدراسیون این رشته ورزشی زیر چتر خانه ورزش کشور دانسته می شود. تیم فوتبال هندوکش شمال بی قهرمان لیگ فوتبال 14 سال شهر کابل شد. این تیم با کسب 34 امتیاز توانست جام قهرمانی را بالای سر ببرد. پس از فوتبال لیستان 14 سال هندوکش شمال بی تیم فوتبال رسول شهید با کسب 26 امتیاز دوم شد و پامیر نیز با دست آوردن 21 امتیاز به مقام سوم رقابت ها دست یافت. در پایان سید اصغر حسینی از تیم پامیر با 13 گل زده لقب بهترین بازیکن واقعی گل را به خودش اختصاص داد. رقابت های فوتبال لیگ 14 سال شهر کابل از سیم و به این سوم میان 12 تیم به گونه امتیازی راه اندازی شده بود. کاپیتان تیم فوتبال اسپین غربازان برای یک فصل از حضور در رقابت‌های لیگ برتر فوتبال افغانستان محروم شد. بر بنیاد اعلامیه فدراسیون ملی فوتبال، دلیل محرومیت فهیم افکار کاپیتان تیم فوتبال اسپین غربازان بر هم زدن نظم مسابقه و برخورد غیر ورزشی اش با کمک داور دیدار تیم‌های میواندتلان و اسپین غربازان در جریان فصل ششم رقابت‌های لیگ برتر فوتبال افغانستان گفته شده است. باز محمد مبارز مدعی رکورد تازه شده است که پس از این هیچ حریفش در سطح جهان از دو راوند برابرش مقاومت نخواهد دانست. این قهرمان مبارزات آزاد کشور تا کنون 13 بار در داخل قفس برابر حریفان پرقدرت دنیا به نبرد پرداخته است که 9 بار توانسته است پرچم سیرنگ افغانستان را به اهتزاز درآورد که با هم میریم گزارش در این مورد تماشا میکنیم. باز محمد مبارز قهرمان مبارزات آزاد افغانستان دو ماه است که در تایلند به سر می‌برد. در بند بودن آقای مبارز به هدف آمادگی ویژه برای مسابقات پیشرو گفته می‌شود. قرار است نهادهای معتبر مبارزات آزاد جهان حریف آینده مبارز را پس از یک زمان مشخص خواهند کرد. آمادگی‌های ما فعلا خیلی خوب است و خیلی نام خدا آماده هستم و هر کسی که این بار انشالله و تعالی به یاری خداوند به دعای شما ملت افغانستان این بار هر کسی که در برابر ما حاضر شوه یا هر کسی را که جوره بکنن انشالله و تعالی به زور خدا از راون اول نمیمانمش که در راون دویم بره. باز محمد مبارز که 13 مراتبه در قفس نبرد وارد شده است تنها در 4 رقابتش شکست را پذیرفته است، در حالی که وی نوبار تجربه قهرمانی را در کارنامه‌اش ثبت دارد. این در حال است که به تازگی ورزشکار مبارزات آزاد روسی نیز از نبرد برابر این قهرمان مبارزات آزاد کشور انصراف داد. بهترین های سال فوتبال هلمند از سوی مسئولین فدراسیون این ولایت تقدیر شدند. در مراسمی که با حضور داشت نماینده های شورای ولایتی، فعالین مدنی و ورزشکاران از سوی فدراسیون فوتبال هلمند برگزار گردیده بود، این فدراسیون بهترین های فوتبال ولایت هلمند را در سال 1396 با اهدای تقدیرنامه جام و مدال تقدیر کرد. در این مراسم تیم فوتبال انصاری لقب بهترین تیم این ولایت را کسب کرد. جایزه بهترین بازیکن سال به غلام رسول فضلی از تیم نوی یاران رسید. بسم الله الهام از تیم انصاری بهترین دروازه‌بان انتخاب گردید و عبدالواحد نوروزی با 22 گل از تیم میوند به عنوان آقای گل سال 1396 این ولایت شناخته شد. سال 97 سال پردستاورد برای ورزش افغانستان خواهد بود. میرویس بهاوی معاون فنی ریاست تربیت بدنی و ورزش در نشست شفافیت و پاسخگویی به خبرنگاران
با بیان این مطلب تاکید می‌ورزد که تمامی چالش‌ها را تا پایان سال روان خورشیدی از صدر راه جامعه ورزش در کشور برداشته خواهد شد که با هم می‌ریم گزارش در این مورد تماشا می‌کنیم. دومین نشست شفافیت و پاسخگویی برای خبرنگاران از سوی ریاست تربیت بدنی و ورزش در کابل برگزار شد. مسئولان ریاست تربیت بدنی و ورزش تاکید می‌ورزند برنامه‌های سودمند را روی دست دارند که تمامی چالش‌ها تا پایان سال روان از صدر راه جامعه ورزشی در کشور از میان برداشته خواهد شد. ما خواستیم در این برنامه‌ها معلومات تکنیکی و فنی را که ما فکر می‌کنیم فدراسیون‌های ما به اون نیاز دارند به اون‌ها ارائه بکنیم. پلان‌های خود از قبل طرح کردیم، هم در بخش ساخت و ساز اماکن، هم در بخش برنامه‌های ورزش و فدراسیون‌ها. با احتمال زیاد با برنامه هایی را که ما داریم سال آینده سال پر از چالش در این عرصه نخواهد بود. از سوی هم آقای بهاوی از آمادگی ها برای برگزاری انتخابات کمیته ملی المپیک تا نزدیک به 3 ماه دیگر خبر می دهد. المپیک آسیا، المپیک جهان، المپیک افغانستان، تربیت بدنی، حکومت افغانستان، وزارت مالیه هیچ کمبود نداریم. اگر ما این کار را طی 3 ماه، 2 ماهی که مانده نی ما پروسه را دقیقاً هفته گذشته شروع هفته گذشته کردیم، فکر کنیم 1 هفته میشه. ما اگر در 3 ماه آینده انتخابات المپیک نتانیم گرفته به این معنی است که ما و تیم ما مخصوصا خیلی تیم ضعیف هستیم. گفتنی است که تا چند پیش ورزشکاران افغانستان با چالش‌های زیاد دست و پنجه نرم می‌کردند، اما کنون با تغییرات در رهبری معاونت فنی ریاست تربیت بدنی و ورزش دوباره امیدهای تازه در ورزش و سهمگیری ورزشکاران افغان اوج گرفته است. خب بیننده عزیز، این بود مرور بر خبرهای هفته. حالا یک وقفه. با عرض سلام و مجدد به ادامه برنامه آغاز روز خوش آمدید. مهندس ناید شهردار تخار که 2 سال از معرفیش میگذرد اما کرسی خودش را به دست نیاورده است. این شهردار میگوید که سند مقرریش را 2 سال قبل از اداره ارگانهای محل به دست آورده است، اما به اساس زورگویی های محلی در تخار از کرسیش دور مانده است. سمت شهرداری که از 2 سال تنها روی کاغذ است. مهندس نائید به اساس طرح پیشنهادیش برای گرفتن کرسی شهرداری ولایت تخار به رئیس جمهوری توانست اعتماد آقای غنی را کسب کند و به اساس این سند به شهرداری تخار معرفی شود. تقرر محترم انجینیر نائید فرزند میرزا محمد که دارای تحصیلات عالی بود است در بست رتبه دوم به حیث شهردار شهر طالقان قرار حکم شماره 12/5/1395 مقام محترم ریاست جمهوری اسلامی افغانستان منظور گردید است. موضوع جهت اجراءات لازم به مقام ولایت ارقام یافت. وی که حتی کارت هویت مقام شهرداری را تا اخیر زمستان امسال به همراه دارد، اما در درازای 2 سال نتوانسته کرسی ریاستش را اخذ کند و در حال حاضر در این کوته‌ای که از امکانات اولیه زندگی هم بی بهره است در پایتخت با امید شبش را صبح می کند. در مرکز با قربانی سیاست های درونی شدگی هستم. گویا که من یک پروسه را طی کردم و جنای دیگر مخالفت کرده باشه. کدام جنا؟ اطلاع حاصل نبودم. گویا که ریاست اجرایی مانع معرفی ما شده. هنوز شهردار گذشته تخار این کرسی را در اختیار دارد. ارگانهای محل میگوید موضوع شهرداری شهر طالقان مشکل دارد، اما به زودی این جنجال حل می شود. مشکلاتی وجود داره که او در مشکلات در اداره مستقل ارگانهای محلی نیست و ما کوشش میکنیم که مشکل حل بکنیم. شهرداری که هنوز در ریاست طالقان است میگوید وای برای اینکه فرمان برکناریش را به دست ندارد از این رو کرسی شهرداری را حفظ کرده است. ما یک مامور هستم، هر وقت شما هدایت دارید و هر وقت تصمیم میگیرم ما مشکلی نداشتیم از گذشتم و حالی هم ندارم، بسیار خاص مردم بوده و اینجا ما تنظیر هدایت رهبرهای حکومت هستیم. علت حضور 5 ساله عزیز الرحمن مقصودی به حیث شهردار تخار دست حمایت عبدالله رئیس اجرایی گفته می شود. خواستیم در این مورد نظر ریاست اجرایی را داشته باشیم، اما آنان حاضر به پاسخگویی نشدند.
و حال هم برای بحث بیشتر در این مورد آقای انجینیر نایید فرخاری شهردار طالقان را در بحث با خود داریم. آقای فرخاری سلام، صبحتان بخیر، به برنامه خوش آمدید. سلامت بخیر باشین، سلام به شما، سلام به بیننده های برنامه خوب شما. تشکر. آقای فرخاری، آیا طبق ما در گزارش دیدیم دو سال از تقرری شما به سمت شهردار هرات تخار میگذرد، اما تا کنون شما به شکل رسمی نتونستین که، یعنی رسمی هم شما معرفی شدین، اما تا کنون شما نتونستین که این کرسی را به دست بیارین و باعث شهردار تخار شما یه فای وظیفه کنین، دلیلی چی میتونه باشه؟ دلیل از این خوب ما یک پروسه را طی کرده امتحان دادیم، زمانی که رفتیم اونجا کسایی که از حکومت معاش میگیرن به حکومت مامور هستن، حداقل نتوانستن که طبق قانون وظیفه خود انجام بدن. این وظیفه جنای والیس بود که ما که رفته بودیم مکتوب برشان داده بودیم و او باید اقدام میکردن. یعنی مشکل از حکومت محلی تخار است و یکی که مشکل اصلی در مرکز وجود داره که تا شما نتونستین که فعلا ما اولا مشکل در تخار نداشتیم و آلی هم نداریم، از این پروسه هم استقبال حمایت کردن و مشکلی اساسی یک موضوع درون حکومتی است که تابول هم تو ماندگی هست. یعنی اما موضوع درون حکومتی را هم حل شده. زمانی که من مکتوب بردم پس دوباره گفتن که تا امرسانی شما را معطل قرار دادن. پس مشکل در چیست؟ شما گفتین که مشکلات درون حکومتی هم به حل شده، حکومت محلی تخار با شما مشکلی نداره، پس چرا شما بس نتونستین که تا حال دو کرسی ایفای وظیفه کنید؟ من از این خاطر گفتم که زمانی که من مکتوب بردیم چندین بار من مکتوب مکرر بردیم که تقریبا 4 مکتوب است که من گرفته بردیم به تخار. مکتوب چهارم که بردم اونجا والیسی هم حضور نداشت و سرپرست ارگان های محل یک کسی دیگر رئیس شد به نام عبدالمتین بیک و رئیس شدن، تغییرات به وجود آمد. وقتی که ما به تغییرات والیسی وکی رفتم دیدم، والیسی گفتن که شما یک مکتوب مجدد از مرکز برای ما بین یا ادایت بتن. اینجا که آمدیم گویا گفتن که مشکلات درون حکومتی است، گویا ریاست اجرا، در صورتی که مشکلات ریاست اجرا را ما حل کردیم. ما زیاد کسا را با دکتر سی عبدالله 6 تن صحبت کردن، خود ما تلاش کردیم. دکتر سی عبدالله پیش از این که رئیس ارگان محل تعیین شوه به سرپرست ارگان محل آقای عبدالباقی پوپل تماس گرفتن و گفتن که جوان معرفی بکنین، اما بعد از اون اقدام به خاطر معرفی کردن ما صورت نگرفتن. بعدن که اقدام کردن گویان که دوباره ریاست اجرایی گفتن که معطل قرار شون بدین. گفتم میشه که علت حضور 5 ساله شهردار فعلا ولایت تخار که 5 سال میشه به سمت اینا ایفای وظیفه میکنن، او شخص گفتن که از حمایت آقای عبدالله برخوردار است و آقای رئیس اجرایی اونا را حمایت میکنه. شما در این مورد چی نظر دارین؟ چقدر این رد میکنه و چقدر تایید میکنه؟ خب کار خودشان است و ما ملامت نمی که مرفای برادر ما مقصودی سی و تایید میکنیم، چرا که تا امروز هیچ یکی از ارگانهای دولتی دست ما را گرفته تا اداره شاروالی نبرده اقدام برای معرفی نکردن که ما بگویم گویا که برادر برای ما زورگویی کرده باشه یا مانع معرفی ما شده باشه. هیچ نوع مشکلات وجود نداره، اما اونجا که میریم ببینیم اقدام هیچ حکومت محلی اقدام برای ما نکردن. حالا تعینات بر اساس روابط در رده های حکومتی چقدر میتونه تاثیرات خود داشته باشه بالای وضعیت امنیتی، وضعیت اقتصادی و همچنان دیگر مشکلات و در ولایت طالقان، در ولایت تخار شهر؟ دقیقاً مردم از همین حالت خسته شدگی است. ما شما امروز از رسانه ها ببینیم مردم خسته شدگی است، مردم کار میخواد، مردم میخواد که برای ما کار شود. من فقط از موقع استفاده کردم که از اینکه ما یک پروسه قانون را طی کرده، ما خود ما نخواستیم که سر صدا و جنجال ها را به وجود بیاریم. اما که جنجال حکومت داره، هدف ما سر صدا و جنجال نبود. مثلا به این چوکی حق شما، شما به اساس یک پروسه که طی مراحل کردین شما به این چوکی را بعد استاوردین و حال هم حقتون است که باید از به چوکی شما ایفای وظیفه کنین. به خاطر حقتون چقدر دفاع کردین به صورت مشروع و به حد اندازه تلاش کردیم. تمام نیادهایی که طبق قانون وظیفه شان است که باید ما را معرفی بکنند ما تلاش خود کردیم. حتی این مشاوره رئیس جمهور در این مورد ما دیدیم که مسئولیت شان بوده که باید پیگیری بکنند. پارلمان را دیدیم، اصلاحات اداری را دیدیم، زیاد مشاوره دکتر سی عبدالله را دیدیم. ما گفتیم یک پروسه قانون را طی کردیم، اجازه بدیم. حالا والی تخار، حکومت محلی تخار تا کنون برای شما چی گفتن و چقدر در بلوی شما اینا همکاری کردن به خاطر به دست آوردن حقتان؟
ما فقط منتظر هدایت هستن. زیاد از مردم رفتن، جوانا پیشون رفتن، اوراشون صحبت کردن و گفتن فقط برای ما حکومت مرکزی هدایت بتای مشکل ما حل میکنیم. چرا که داره خود مقام ولایت هم با مشکلات مواجه هستن. شهردار فعلا تخار گفتن که ما هیچ با ایتینات مشکلات نداریم و هر وقت که یعنی مشکل نباشه شما میتونید به وظیفتون برین، به چوکیتون، یعنی به وظیفه ادامه بدین و باعث شهردار تخار ایفای وظیفه کنین. پس چی مانعی سر رای شما وجود داره که شما خب ما گفتیم مشکل حکومت هست که ما را اقدام به معرفی کردن نکرده دیگه. مشکل از آدم نیست. ما پیشتر هم گفتیم که یک بر حکومت ما را تا دم در روزه اداره شاروالی میبرد. اما دو سال پیش رئیس جمهور امری را دادن که شما من حیث شهردار تخار تعیین شدین و این امر تایید هم شده. پس چی مانی وجود داره و چرا تا کنون حکومت پیگیری نکرده که تا کنون شما نتوانستین که در این سمت ایفای وظیفه کنین؟ حتما مشکلات جدی بوده دیگه، چرا که ما هم به حد و اندازه تلاش کردیم. دینمی 21 ماه 14 روز شد که ما تلاش میکنم، هیچ دیگه کدام وظیفه نداشتیم دیگه، فقط تلاش کردیم. اگه وقتی اگر مشکلات جدی بوده پس چرا قبل از اینکه رئیس جمهور حکم بده این مشکلات وجود نداشته، بعد از اینکه رئیس جمهوری حکم داده و شما رسما به این کرسی معرفی شدین و شما بعد از طی مراحل قانونی که شما گفتین سپری کردین شما به حساب معرفی شدین به حیث شهردار ولایت تخار، حال مشکلات چرا بعد از این حکم رئیس جمهور دامن زده شد و تاکنونش پیگیری هم نشده؟ ما بارها برشان گفتیم اما اعتماد وجود نداره. اگر اعتماد بالای حکومت همدیگری خود وجود را برای اعتماد بالا همدیگر بکنن، من مطمئن هستم که این قسم موضوعات هیچ وقت پیش نمیاد. با خود یک رهبر حکومتی با رهبر دیگه حکومت سر پروسه قانونی هیچ باور ندارن. چرا که ما بارها گفتیم که ما به اساس طرح هیچ کس ما را واسطه نشده. بعضی کسا را مشوره کردم، از بزرگا گفتن چوکی به فروش میره. اما ما فقط مسئولیت یک شهروند بودن خود ادا کردم. گفتیم یک شهروند هستم، توانایی را دارم، طرح خود پیش کردیم، ما به اساس طرح کامیاب شدیم. حال شما چقدر این را تایید میکنین که اکثرا گزارشات وجود داره و اکثرا آگاهان به این باور هستند که واقعا بعض از تعیینات به اساس ضوابط صورت میگیره و اکثرا بعض از مقامات حکومتی را رد میکنن؟ شما شخصی هستین که حمایت یکی از مقامات حکومتی را تاکنون نداشتین، یعنی به اساس استعداد خودتان گماشته شدین به این سمت، حالا میبینین که با وجود این گذشته دو سال شما تا کنون هیچ چوکی را به دست نیاوردین، چقدر تایید میکنین که واقعا در حکومت کسانی که گماشته میشن، مقاماتی که گماشته میشن به اساس روابط ضوابط گماشته میشن؟ به این بخش را که قضیه را که ما سرخورده، ما مطمئن هستم که خصوصا در سه شاروالی ها، چرا که شاروال هر شهر او یک مسئولیت عظیمی را در مقابل شهر خود داره، یک تصدی است، توجه بسیار جدی گرفته. ولی من مطمئن هستم که پروسه کاملا شفاف است. دوستان هم که بعدن در ولایت هایی که کاندید کردن اطمینان داشته باشن که پروسه به اساس طرح و برنامه میره. برنامه بزرگ را حکومت داره، فقط حکومت میخواد که یک کسی باشه برنامه ما را اونجا تطبیق بکنه. چیزی را که حکومت داره، پالیسی را که حکومت در عرصه اداره شاروالی داره، 21 معلومات را که من از داخل پیدا کردم، اینا به حد و اندازه تلاش حکومت هست که باید ادارات شاروالی فعال بسازه، نه تنها 33 ولایت و 34 ولایت، حتی این ورسواله را به نام شهرهای کوچک نام گذاشتن که باید از این طریق بتونن خدمات بیشتر برای مردم داشته باشن. با این وضعیت و این مشکلاتی که شما هم ذکر کردین و همه شهروندان و بعضا هم میره میدانن، سرنوشت شما بالاخره چی خواهد شد؟ ما خود تلاش خود میکنیم به خاطر از اینکه حق ما است. تلاش خود میکنیم، مطمئن هستم که کسایی که مانع شدن یا تا روز یک سوی تفاهم درخت داده، ما مطمئن هستم که موضوع حل میشه. چرا که چی اگر دکتر سی عبدالله باشه یا کسی دیگه باشه، هیچ وقت یار نمیخواین که وطنشون خراب شود. ما مطمئن هستم یک کسی که به حرکه قدرت میرسه، این مشکلات هدف و خدمت است که برای مردم باید خدمات داشته باشد. ولی مشکلات ها را در شرایط امروزی میپذیرم که خصوصا در شرایط فعلی یک ذره که هم چوچوکی ها را یا کسی که بیواسطه باشه یک دم شاروال یا گلت. اما حکومت همیشه از شایسته سالاری سخن گفته، گفته که هیچگاه افراد اشخاص به اساس روابط ضوابط گماشته نمیشه، امتحان گرفته میشه، پروسه سپری میشه، طی مراحل میشه و اشخاصی که توانایی داشته باشن گماشته میشن.
مشکلات وجود داره. تصمیم حکومت همی اگر باشه همی است و ما را به همی شکل استخدام کرده، زیاد جوانای دیگری ممکن به ولایت ها کاندید کردن، معرفی شدن، اقدامش همی است. اما مشکلات ها وجود داره که مبارزه ضرورت است که باید مشکلات ها از بین برده شه. بیشتر مشکلات از طرف کیا خلق میشه؟ طبعا معلوم دار است دیگر، کسایی که زورمند هستند، کسایی که خصوصا اداراتی که عواید داشته باشه خود زیاد زد و بند زیاد میباشه. حالا فکر میکنم با وجودی مشکلاتی که در داخل نظام وجود داره، هم بعض مشکلات از طرف زورمندان که شما اشاره داشتین، مشکل شما حل شوه و شما بتونین که حقتون رو به دست بیارین؟ بله، یعنی مطمئن هستم که انشاءالله مشکلات حل میشه. باید مشکلات حل میشه، بله، چرا که اونجا هیچ کسی مشکل نداره. اگر زورمند از هر کسی هست، ما به اساس برنامه امروش صحبت کردیم، اما هم اگه مردم اماده ازی هسته که خدمات صورت بگیره، و ما کسی هستیم که انشاءالله اطمینان برای هم اگه میتونیم که خدمات خوبتر و چشمگیر برشون میداشته باشه. مشکلی که تایی دو سال حل نشده و حال هم بیشتر بیشتر شده میره، چه فکر میکنین که در مورد مشکل بدون راه حل نیست؟ تشکر. با تشکر بسیار زیاد از انجینیر نایید فرخاری، شهردار طالقان، که در بحث این ساعت برنامه آغاز روز با ما بودن، و حال هم همکارم فواد احمدی از ولایت هرات در استودیو هرات با ما وصل هستند و در مورد آخرین رویداد این ولایت بر ما معلومات میدن. آقای احمدی سلام، صبحتان بخیر. آقای احمدی، میشه در مورد آخرین رویدادهای ولایت هرات در این چند روز اخیر بر ما معلومات بدین؟ اینجوری مسئله که در هرات در چند روز بسیار نگران کننده بوده، بحث ترور اتفاق بوده. ما از دیروز ساعت 4 بعد از صبح یکی از بزرگان در ولسوالی گلدان در شهر هرات در جاده لیسی ترور در ولسوالی انجیل هرات ترور کردن که اینا جزء شهر هست. متاسفانه یک مورد ترور دیگه یک زرنج راننده یک زرنج ترور کردن. در این اواخر ترور بیشتر شده و این باعث نگرانی شهروندان هرات شده. ورگاه از مسئولان پلیس در هرات این موضوع را جویا میشن. اونا میگن که این مسئله حالا روی موضوعات خصومت های خانوادگی بوده، فرقت بوده و به عنوان یک کیس بسیار عادی و مدن از دارن، در صورتی که در جریان یک ماه گذشته اگر آمار ترنگوشتی بوده 20 نفر تنها در شهر ایراد گزارش که به رسانه ها رسیده، آنچه ترور شاید صورت گرفته باشه که از دید رسانه ها پنهان مانده باشه. متاسفانه روز روز تعداد ترورها زیاد، مسئولان هم در ایراد پاسخگوی به این مسائل نیستن. دلیل آن هم افزایش افراد مسلح غیر مسئول است که روز به روز تعداد این افراد در هرات زیاد میشه. آقای احمدی، اختطاف ها، سرقت های مسلحانه از گذشته و سالها در ولایت هرات وجود داشته، چرا حکومت مرکزی و حکومت محلی ولایت هرات تا کنون در این عرصه اقدامات نکردند؟ و اگر اقدامات کردند، چرا اقداماتشان موثر نبوده و گفته شما که هر روز هم این مشکلات افزایش یافته میره؟ اختطاف و ترور یک مسئله جدی بوده در جریان 10 سال گذشته، با شهروندان هرات عجین شده. هر روز با یک اختطاف و یک ترور یا هر هفته یک اختطاف و یک ترور یک مسئله بسیار جدی بوده. این که دولت اقدام جدی چرا نمی کنه، گاهن انجام میده اقدامات جدی. مثلا قماندان امنیت رو برکنار کنه، مثلا میاد 3-4 روز تصمیم میگیره که موتورسایکل ها در شهر هرات کشو گذار نکنن. این از جمله عمده ترین اقداماتی بوده که حکومت در هرات انجام داده. یا مثلا عامر فلان حوزه‌ای که در اون منطقه اختطاف صورت گرفته، اون رو برکنار کرده. آقای احمدی، آیا فکر اخیراً رئیس‌جمهور در یک سخنرانی تأکید کرد که در هر نقطه افغانستان در داخل شهرها اگر نامی صورت می‌گیره، مسئولین او حاضر امنیتی پاسخگو هستند در صورت سنگری بر برکنار شوند. ما نفهم در شهر ایران در 15 حوزه امنیتی که ما داریم، در هر حوزه نامی میشه، در هر حوزه ترور میشه، در هر حوزه اختطاف میشه. این جملات کارشناسا و کارشناسا میگن که چرا عامل حوزه وقتی که در سایه کاری از اختطاف و ترور میشه چرا اینو برکنار نمیشن، و چرا مثلا باز متضمن میباشن میشن که تعداد ترور و اختطافات زیاد بشه با فرمانده پلیس برکنار کنن؟ میگن در حل این مشکل با
برکناری فرمانده پلیس یا قانون مشکل نیست. مشکل اساسی هرات بحثی است که تجهیزات پرسنل یا نیروی امنیتی در هرات نسبت اکثر ولایت افغانستان کمتر. آقای احمدی، هایا فکر میکنین که با برکناری بعض از فرماندهان و مقامات که در او ولایت مسئول هستن میتونه چاره باشه برای جلوگیری از این اختطاف ها و ترور ها؟ ده سال گذشته ما دیدیم که برک فرماندهان ها به دلیل اینکه اختطاف ها زیاد شد، ترور ها زیاد شد، مردم اعتراض کردن، اینا برکنار شدن. برای دو سه چهار ماه این مسئله ترور اختطاف کاهش به اصطلاح کاهش پیدا کرد، اما بار دیگر باز اوج پیدا کرد. باز قماندان بعدی هم همچنان به دلیل همین سلینگاری شناخته شد، برکنار شد. چاره شهر ایراد یا ولایت برکناری قماندان آمرها مستقر بشه تا بتونه جلوی این ناامنی ها بگیره. ما متاسفانه گهگاهی که در هرات مهمانای خارجی و داخلی به کلای پارلمان میان، آنچه که نیروی امنیتی هم در داخل شهر به حوزه امنیتی است به استقبال یا در بدرقه ای افراد قرار دارن که این باعث میشه که خلای امنیتی به وجود بیاید و این خلای امنیتی باعث میشه که آنچه که دشمنان حالا مردم یا افراد اختطافچی یا افرادی که دست به ترور میزنن شناخته میشن، اینا از این خلای امنیتی استفاده کنن، سوء استفاده کنن و بیان افراد به قتل برسانن، اختطاف کنن و باعث ناامنی در شهر و در آقای احمدی، چند روز پیش طالبان مسلح بالای چند ولسوالی ولایت فرانیز حمله کرده بودند که باعث درگیری بین نیروهای امنیتی و مخالفان مسلح دولت شده بود. حال وضعیت ولایت فرا از چه قرار است؟ بله، ناامنی در فرا به یک امر عادی تبدیل شده که روز گذشته ما در ارتباطات گفتم که چنانچه والی ولایت اظهار نگرانی میکنه از افزایش ناامنی و از افزایش تلفات افراد نظامی در ولایت فرا. این میرسانه که وقتی که والی یک ولایت چنین نگران است، شهروندا و کارشناسا در ولایت مطمئنا بدتر از والی نگران هستند. متاسفانه به دلیل از اینکه طالبا روز به روز ساعت بیشتر در فرا تحت کنترل میگیرند، اگرچه مقامات تایید نمیکنند، اما آنچه که از کارشناسا و مردم و فعالین در ولایت فرا بر ما گزارش رسیده است این است که در خیلی از مناطق ولسوالی های ولایت فرا طالبا نفوذ پیدا کردند و تنها مراکز ولسوالی ها در دست نیروهای دولتی است. حتی علاقه معاصره در شهر فرا تنگتر کردند، با اینکه مقامات امنیتی این مسئله به صورت با پیمانه نمیپذیرن و تایید میکنن که بله طالبا در اطراف شهر فرام به اصطلاح مستقر هستن. اما آنچه که نگران کننده است این است که من دیروز مثلا مطرح کردم که طالبا با افراز یک پوسته در مسیر شورای شهر فرا و گمرک این ولایت از موتورا پول میگیرن، در هر روز 7 تا 8 میلیون افغانی درآمد دارن و این درآمد حالا اینا برای افزایش جنگ و ترور حملات بالای پست‌های امنیتی استفاده میکنن، سلاح مدرن خریداری کردن، نیروی بیشتری به اختیار گرفتن و این باعث شده که طالبا مجهزتر بشن و حتی در فصل زمستان که در سالهای گذشته در طول یک دهه گذشته طالبا هیچگاه از ماه نهم به اون طرف در فرا جنگ نمیکردن به دلیل سردی هوا، اما متاسفانه حالا میبینیم برج ده بازم طالبا همچنان با قوت خود در ولایت فرا درگیری میکنن با نیروهای دولتی و هر هفته در حدود 5 تا 10 سرباز پلیس هم شامل پلیس محلی و محافظان عامر اینا رو از بین ببرن و دولت همچنان ادارگر است و ادعا میکنه که ما به صورت قاطعانه با اینا برخورد میکنیم. تشکر. با تشکر بسیار زیاد از فواد احمدی، همکار ما در ولایت هرات، که در مورد آخرین رویدادهای ولایت هرات بر ما جزئیات دادند.